سلامونه ستړي مشي الله شمشاد نه د لاسو بجو دوه ساعته خبري ټول کې ته خره خلاص نن پنځ شنبه د مرغوم یا جدي سوال سم او د جنوري د میاشتې سلورمه نیټه ده په پیل کې هم پام وکړئ د مهم خبرونو سر ټکو ته موخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د مسایلو څېړل دي د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ګډې کمیټې شپږمه ناسته ترسره کیږي لا مخالفت وروسته ادارې کو جوړولو ته بیا غاړه ایښې پاکستان بهرنیو چارو وزیر افغان پلاوي سره په اهمو مسایلو خبرې کړې د تسلیت او خواخوږۍ پیغام یې ورکړی اسلامي امارت په ایران کې وروستي بریدونه غندلي دي او په ایران کې له خونړیو چاودنو وروسته حکومت ملي ویر اعلان کړی دی خراغلاس بشپړ خبرونو تازه یاسمین صافی یم د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ګډې کمیټې شپږمه ناسته ترسره کیږي اسلامي امارت ویاند شمشاد سره په خبرو کې ویلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د همغږۍ ګډې کمیټې شپږمه پرلپسې ناسته به د افغان پلاوي په ګډون ترسره شي زبیح الله مجاهد وایي یا د کمیټه په نوبتي ډول ونډه کوي او دا ځل په دې ناسته کې له افغان لورې مشري د دفاع وزارت د ستراتیژیکو استخباراتو معین او د کندهار سرپرست والي ملا محمد شیرین اخوند کوي مجاهد په وینا که دغه ناسته کې به د تیرو غونډو په تعقیب د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیوران فرضي کرښې په اوږدو کې د احتمالي منازعاتو د هواري او د دواړو لورو په پرتو ولسونو ته د تسهیلاتو د رامنځته کیدلو په تړاو به بحثونه وشي او اړینې پریکړې به ترسره شي تاسې زموږ پلاوه تللی هغه د یو دوامدارې ناستې پاستې سلسله وسې کمیسیون لرو او پرلپسې غونډې لري مشترکه کمیټه ده هغه کمیټه ده د پلو او دروازو کې کله کله طاقتیانې منځته راځي د هغو د بررسۍ او حل لپاره هڅه کوي نو هغه کمیټه دوامدار ناستې لري دا شپږمه ناسته او کله کابل کې اسلام آباد کې کیږي نو په هغه موخه باندې استازي ورغلي دي د محترم ملاشرین اخوند شری باندې او کاربن موضوعاتو باندې بحث او خبرې پاکستان وایي له افغانستان سره د دوه اړخیزو همکاریو ته ژمن دی پاکستان لنډمهالي حکومت د بهرنیو چارو وزیر ویلي اسلام آباد له افغانستان سره د متقابلو ګټورو اړیکو او همکاریو دوام ته ژمن دی جلیل عباس جیلاني دغه څرګندونې د کندهار له سرپرست والي ملا محمد شیرین اخوند سره په لیدنه کې کړې دي پاکستان د بهرنیو چارو وزارت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي دواړو خواوو موافقه کړې چې د دوه اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره به خبرو اترو او تعامل ته دوام ورکړي اسلامی امارت په ایران کې ورستی بریدونه غندلی دي بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د ایران اسلامي جمهوریت په کرمان کې د دوو چاودنو له امله یې چې یو شمېر ایراني وګړي پکې مړه او ژوبل شوي دي په کلکه ټوکو غندي په اعلامیه کې دغه راز ویل شوي چې اسلامي امارت د ایران له حکومت او خلکو په ځانګړې توګه د دغه پیښو د قربانیانو له کورنیو سره د خپلې ژورې خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب وړاندې کوي د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی په ایران کې د تیرې ورځې برید غندلی دی حامد کرزی پر خپله ټویټر پاڼه د ایران په کرمان ښار کې برید چې په پایله کې لسګونه کسان ټپیان او ووژل شول غندلی او تروریستي عمل یې بللی دی افغانستان پخوانی ولسمشر دغه برید د ټولو اسلامي ارزښتونو خلاف بولي او د دې پیښې د قربانیانو او د ایران حکومت سره یې د خپلې خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب څرګند کړي دي یادونې وړ ده چې تېره ورځ د ایران په کرمان ښار کې د دوو چاودنو په پایله کې 350 کسان ووژل شول او یو ویتن نور هم اټپیان شول د ایران د بیړنیو پیښو ادارې ویلي چې دغه چاودنې د سپاپازاران د قدس ځواکونو د پخواني قومندان قاسم سلیمانی د مړینې د څلورم تلین په مناسبت د قاسم سلیمانی د خښولو ځای ګلزار شهدای کرمان ته څیرمه شوی دی
اسلامي امارات مشر ته په د ځینو ولایتونو لپاره ښاروالان او امنیه قمندانان تغییر او تبدیل کړي دي. سرپرست حکومت ویان زبی الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې اسلامي امارات مشر ته په د چارو ښه سمون په موخه د څلورو ولایتونو ښاروالان او امنیه قمندانان تغییر کړي دي. په دې ټاکنو کې د فاریاب لومړی پلی لیوا مخکنی قمندان غوث الدین رهبر، د فراد والی په توګه د هرات مخکنی ښاروال عبدالرازق راشد، د بلخ د امنیه قمندان په توګه د بلخ مخکنی امنیه قمندان ملا عبد الظاهر مدثر، د نیمروز د امنیه قمندان په توګه د کندهار مخکنی ښاروال نعمت الله حسن، د هرات د ښاروال په توګه د کندهار مخکنی مستوفي حکمت الله، د کندهار د ښاروال په توګه د بلخ مخکنی امنیه قمندان عبد الظاهر مدثر، د نیمروز ولایت د امنیه قمندان په توګه د کندهار مخکنی ښاروال نعمت الله حسن، د هرات د ښاروال په توګه او د کندهار ولایت مخکنی مستوفي ملا حکمت الله د کندهار د ښاروال په توګه ټاکل شوی دی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د اهل تشیع یو شمېر مخاورو سره کتلې دي. د ارګ خبر پاڼه وایي په دې ناسته کې د قومونو او اسلامي امارت پر نږدېوالي د بحث او ټینګار تر څنګ یادونه شوې چې په هېواد کې د قوم او مذهب په نامه دسیسې ناکامه شوې دي. په دې ناسته کې د پخواني حکومت د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزیر سید محمد عالمي بلخي ویلي اهل تشیع علما د اسلامي امارت د واکمنۍ ملاتړي دي او په عادي ډول خپلې چارې پر مخ وړي. د خبر پاڼې له مخې په دې کتنه کې سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د قومونو او اسلامي امارت پر نږدې اړیکو خوښي ښودلې او د هېواد د ټولو قومونو حقونو ورکړې ته یې ځان ژمن بللی دی. مولوي عبدالکبیر ویلي په اسلامي امارت کې قومي، ژبني او مذهبي مسایل ځای نه لري او نه هم چاته اجازه ورکوي چې دې مسایلو ته لمن ووهي. په ناسته کې دغه راز اهل تشیع علماو په لیکلې بڼه خپلې ستونزې او غوښتنې د ریاست الوزرا د مقام سره شریکې کړې دي. امنیتي ځواکونو پکتیا کې یو شمېر قاچاق کېدونکي وسلې نیولې دي. کورنیو چارو وزارت وایي د پکتیا امنیه قمندانۍ ترهګرۍ سره د مبارزې منصوبینو د دغه ولایت په ډنډ پټان ولسوالۍ کې 20 میله پاکستانۍ تومانچې او 15 میله پاکستانۍ جوړ یا M4 وسلې چې له ډنډ پټان ولسوالۍ څمکنیو ته قاچاق کېدلې نیولې دي. یاد وزارت خبر پاڼه وایي د یادولو ده چې د دغه وسلو قاچاق وړونکي په تېښته بریالي شوي دي چې د پولیسو تر جدي څارنې لاندې دي. خوست کې د اختطافګرو درې کسیزه ډله نیول شوې ده. د خوست امنیه قمندان وایي د اختطاف آمریت ځواکونو هغه درې کسان نیولي دي چې خلکو ته به یې ګواښونه کول او د پیسو غوښتنې به یې کولې. د جنایي جرمونو سره د مبارزې مدیر وایي په دې نیول شوو کسانو کې چې تورې یو کور ته یې لاسي بام غورځولی او یا د کورنۍ د ماشوم په تښتولو ګواښولې وه. د خوست امنیه قمندانۍ دغه راز زیاتوي چې نیول شوي کسان د نورو څېړنو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. په تېرو 9 میاشتو کې د طبیعي پیښو له امله نږدې 900 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان وایي د یادو کسانو له ډلې 350 تنو په طبیعي پیښو کې ژوند بایللی او 500 نور بیا ژوبل شوي دي. دوی زیاتوي د اټکل له مخې روان کال 25 ولایتونه د سیلابونو او توپانونو له ګواښونو سره مخ دي. په تیر 2023 زیږدیز کال کې افغانستان د طبیعي پیښو او اقلیمي بدلون له امله سخت زیانمن شوی چې په ترڅ کې د زرګونو کورنیو پر اغېزمنېدو سربیره له نیمایي زیات وګړي بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. پیښو د رسېدو په چارو کې دولت وزارت ویاند وایي په تیرو 9 میاشتو کې په هیواد کې د طبیعي پیښو له امله 350 تنه مړه او 1500 نور ژوبل شوي دي. دوی زیاتوي د دې پیښو په ترڅ کې 4000 کورونه په بشپړ او نیمه ډول ویجاړ شوي او تر څنګ 10000 جریبه ځمکه هم ویجاړه شوی. په افغانستان کې په تیرو 9 میاشتو کې تقریبا 3 تر 3.5 سوه کسه پرې هېوادوال ژوند له لاسه ورکړی دی د قدرتي آفتونو له وجې، او ورسره په څنګ کې تقریبا 1500 کسه مجروحین موږ لرو په هېواد کې چې په سراسر هېواد کې د قدرتي آفاتو له وجې له مشکلاتو سره مخ شوي دي، او تقریبا 4000 کوره په کلي او قسمي توګه تخریب شوي دي چې متضرر شوي دي، او ورسره په څنګ کې 10000 جریبه ځمکه په ټول افغانستان کې تخریب شوې ده.
سایق په 2023 کال کې 25 ولایتونو د سیلابونو او نورو ګواښونو سره مخ دي. پیښو ته رسیدو په چارو کې دولت وزارت د معلوماتو له مخې د احتمالي ګواښ سره په مخ ولایتونو کې بدخشان، بامیان، بلخ، سمنګان، تخار، کندهار او نور ولایتونه هم شامل دي. تقریبا 25 ولایتونه په دې کال کې له جدي ګواښ سره مخ دي، په هغه کې چې هغه له سیلابونو، بلکوچونو او داسې نورو قدرتي آفتونو سره د اټکل له مخې مخ شوي دي. په تېرو نهه میاشتو کې طبیعي پیښو له امله په هرات، بامیان، دایکندي، پنجشیر، پروان، تخار، غور، کندهار، سمنګان، بدخشان کې تر ټولو زیات خلک اغېزمن شوي دي. د چارو کارپوهان وایي چې اسلامي امارت باید په کور دننه داسې سیاستونه غوره کړي چې د طبیعي پیښو په شمول د هر اړخیز وضعیت مهارولو په موخه له نړیوالې ټولنې سره تقابل پر ځای همکاري او تعامل ته توجه ډېره شي. موږ په کل کې په ټول افغانستان کې موږ افغانستان ټول ته دا تصمیم نیولی دی چې هر څه چې لرو، خوراکي مواد او البسې یا د سون توکي یا نور څه په توان کې دي ټول افغانستان ته هم لېږدلي دي، او د ټول افغانستان کې احیانا یې مشکل رامنځته کېږي د هغو د رفې دپاره هم ځای پر ځای کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې په هېواد کې د وچکالۍ او طبیعي پیښو له امله اغېزمن شوي، خو له دې مخکې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر اوچا ویلي افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه دی چې د اقلیمي بدلون او طبیعي پیښو له امله سخت ځپل شوی دی. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د غزنی ولایت له والي سره په کتنه کې د یو شمېر برېښنایي پروژو په عملي کولو خبرې کړې دي. یاد وزارت وایي سرپرست وزیر عبداللطیف منصور د غزنی له والي حافظ محمد امین جان عمری سره په کتنه کې په یاد ولایت کې د اوبو او برېښنا پروژو پر پیل بحث او خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې د غزنی والي د یاد ولایت د خلکو وړاندیزونه د اوبو او انرژۍ له سرپرست وزیر سره شریک کړي او د اوبو او انرژۍ پروژې د پلي کولو په برخه کې د وزارت مقام د پاملرنې غوښتنه کړې ده. په دغه ناسته کې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د غزنی والي ته ډاډ ورکړی چې د شته امکاناتو په پام کې نیولو سره به د یاد ولایت د خلکو وړاندیزونو ته رسیدنه وکړي. نړیوال فرصتونه نور باید له لاسه ونه وځي او ګټه ترې واخیستل شي. کارپوهان وایي له بل هر وخته اوس د دې فرصت رامنځته شوی چې له نړۍ سره اړیکې عادي شي او هېواد له نړیوالې سیاسي او اقتصادي انزوا څخه وویستل شي. دوی د ملګرو ملتونو وروستی پرېکړه لیک او د قزاقستان دریز ښه فرصت یادوي او ټینګار کوي چې باید په ډېرې ځیرکتیا سره ترې ګټه واخیستل شي. شنونکي وایي چې د نړیوال مشروعیت تر څنګ د حکومت رسمیت پیژندنه کولی شي د هېواد امنیت په دایمي ثبات بدل کړي. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له لوري تصویب شوی وروستی پریکړه لیک او د قزاقستان هیواد دریز هغه فرصتونه دي چې ترې د ګټې اخیستنې په صورت کې افغانان له اوسني وضعیته ژغوري. کارپوهان وایي د نړیوال مشروعیت د نه درلودو او د لګیدلو بندیزونو له امله د هرې ورځې په تیریدو سره په افغانستان کې د بشري بحران لمن پراخیږي. دوی وایي له دې وروسته باید هیڅ فرصت له لاسه ورنه کړل شي او د افغانانو د اسلامي او ملي ارزښتونو په چوکاټ کې ترې ګټه واخیستل شي. باور دا ده چې په اوسنیو رایتو کې د افغانستان ملي ګټې دا ایجابوي چې له اسلامي نړۍ، سیمې او نړیوالې ټولنې سره رسمي اړیکې ټینګې شي. د افغانستان د څو اړخیزه سنتي او دودیز سیاست غوښتنه دا ده چې نه یوازې موږ باید له سیمې سره، له سترو سازمانونو سره، له غرب سره او له شرق سره، له ټولو سره نږدې اړیکې ولرو، بلکې د اسلامي نړۍ ظرفیت له اقتصادي اړخه ده، که له سیاسي او علمی او فرهنګي اړخه ده، له دې څخه استفاده هم ډیره مهمه ده. تحلیل کوونکي وایي رسمیت پیژندنه نه یوازې پر حکومتونو د خپلو ولسونو باور زیاتوي، بلکې د هیوادونو امنیت هم په دایمي ثبات بدلوي. دوی وایي پکار ده چې د نظام د بقا لپاره له شته فرصتونو ګټه واخیستل شي او افغانستان یو ځل بیا په نړیوالو سټیجونو کې خپل ځای ځایګی پیدا کړي. رسمیت پیژندل د دولتونو تر ټولو مهم لومړیتوب ده، ځکه د نړیوال رسمیت پیژندلو سره نه یوازې د دولتونو مشروعیت تړلی، بلکې د دولتونو راکړه ورکړه، د هغوی سیاسي اقتصادي تعاملات له نړۍ سره په کور دننه د ولس د باور جوړونې په برخه کې پرمختګونه او په لویه کې د امنیت تبدیلیدل په ثبات باندې دې کې ډېر زیات مهم کردار لوبوي. ځینې بیا وایي د تېرو شاوخوا 2.5 کلونو راهیسې نړیوالو تحریمونو او بندیزونو په افغانستان کې بشري وضعیت ناسم لور ته روان کړی او اوس افغانستان د نړۍ بشري مرستو ته جدي اړتیا لري. خو د دغو مرستو راجلبول او د تحریمونو له منځه وړل د رسمي اړیکو د ټینګښت له لارې ممکن دي.
با در نظر داشت تجربه اندوختهای دو سال و چند ماه گذشته سیاست خارجی حکومت سفارت سفیلی افغانستان که چندان موفق نبوده و افغانستان در حقیقت در تقابل با جامعه جهانی قرار گرفته و بحران‌های بیشتر بشری و اجتماعی و سیاسی افغانستان را فرا گرفته است، در حالی که خود کشور افغانستان به تنهایی در مقابل این هم مشکلات و بحران‌های بشری مبارزه کردن نمیتواند و ما بیشتر از پیش به حمایت و جلب حمایت پشتیبانی جامعه جهانی و ارائه خدمات بشری آنها نیازمند هستیم. په ټوله کې باور داده چې 2023 کال به په نړیواله کچه د افغانستان لپاره له ننګونو او فرصتونو ډک وي، خو که چیرې په غوره شو ځینو سیاستونو کې بدلون راشي ورسره به تر ډیره د افغانستان شته ستونزې حل شي. 2023 میلادي کال کې به افغانستان د فرصتونو او ننګونو سره مخ وي. فرصتونه په دې معنا که چیرته افغانستان موجوده حکومت وتوانیږي په خپلو سیاستونو کې څه نا څه مثبت بدلون راولي، په دې سره به افغانستان د موجوده انزوا څخه ووځي، د نړیوالې ټولنې برخه به شي او هغه چالشونه او مشکلات چې اوس افغان حکومت ته متوجه دي هغه به رفع شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لوري له افغانستان سره د تعامل د څرنګوالي په تړاو د پریکړه لیک تصویب او د قزاقستان هیواد له لوري د تور لیست د اسلامي امارت د ویستلو تصمیم په سیاسي ډګر کې هغه شنه څراغونه دي چې کتونکي د افغانستان د رسمیت پیژندنې لپاره ښه فرصت په توګه یادوي. ملګرو ملتونو روان کال په هرات کې د زلزله ځپلو کورنیو د ژوند په اړه اندېښنه ښودلې ده. دې سازمان له سختو زلزلو وروسته د خلکو د ژوند وضعیت نازک بللی او له دوی سره یې پر بیړنیو مرستو ټینګار کړی دی. سرپرست حکومت بیا له زلزله ځپلو کورنیو سره د دوامداره مرستو ډاډ ورکوي او زیاتوي چې له یادو کورنیو سره لا هم مرستې روانې دي. د ملګرو ملتونو نړیواله پراختیایي اداره یا UNDP په خپل تازه راپور کې په هرات کې د زلزلې ځپلو کورنیو وضعیت ارزونې ته کتنه کړې او زیاته کړې ده چې د یادو کورنیو ژوند لا هم نه دی یادې شوی. په راپور کې د زلزله ځپلو د سوکاله ژوند لپاره د امکاناتو نشتون انعکاس شوی او له یادو زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره د 25 میلیونه ډالرو بسپنې غوښتنه شوې. د ملګرو ملتونو پراختیایي اداره د بیا رغونې د پلان ملاتړ په موخه په بیړني ډول د 25 میلیونو ډالرو غوښتنه کوي چې په لنډمهاله او دایمي سرپناه د بنسټیزو چارو بیا رغول، د تجدید او وړ انرژي برابرول، د څښاک د پاکو اوبو د سیستمونو احیا کول او د دندو او ژوند د معیشتونو رامنځته کول پکې شامل دي. په ورته مهال پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤولان په هرات کې له زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستندویو کمیټو له لوري د مرستو د دوامداره رسولو خبر ورکوي او زیاتوي چې پر هرات سربیره د اټکل له مخې سکال د افغانستان 15 ولایتونه د طبیعي پیښو له جدي ګواښ سره مخ دي. اسلامی امارت آلت کمیته لري د امیرالمومنین حفظه الله لخوا هلته یو کمیټه جوړه سوې ده، پراج کې د علماو د شورا رئیس ده، نو هغه ټول تصمیم نیولی ده. نو هر څه کوم هیوادوال چې له مشکلاتو سره مخ دي د هغو د مشکلاتو تو د رفع دپاره شپه ورځ په کار باندې مصروف دي. زما په شخصي نظر انشاءالله مشکل به نه رامنځته کېږي، که احیانا مشکل وي د هغو د رفع دپاره دوی خپل هر څه چې په توان کې لري هغه هلته ورته اماده کړي دي. حکومت زلزله ځپلو کورنیو ته د مرستو رسولو ډاډ تر څنګ له نړیوالو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د عامه تشویش زیاتولو پر ځای دې له اړمنو کورنیو سره مرسته وکړي. بل د هرات د زلزله ځپلو سره پراخې مرستې شوي دي، انشاءالله چې هغه کورونه هم ابادیږي، اکثریت کورونه یې جوړېږي، دوی په خپل کورونو ته سي او لږ وخت پاتې کورونه د وچېدو په حال کې دي، بیا په افتتاح کېږي او دوی به استول کېږي. یو بې سرپناه پیدا شي، دوه مدد شي، د دوی د پاره د همکاریو هم سلسله روانه ده، کومکونه هم نهادونه کوي، هم اسلامي امارت خوراکي موادو غذایي مواد دوی سره همکاري کوي. د ملګرو ملتونو د نړیوالې پراختیایي ادارې د معلوماتو له مخې د هرات په زندهجان او څو نورو ولسوالیو کې د تیر 2023 کال په اکتوبر کې د شدیدې زلزلې له امله شاوخوا 1400 کسان مړه، 1000 نور یې ټپیان شوي دي. د یادې زلزلې په ترڅ کې څه باندې 8000 کورونه په بشپړ ډول ویجاړ، 1000 نورې برسیرن زیانمن شوي دي. په دې توګه په ټوله کې د یادې زلزلې له امله 2.2 میلیونه کسان اغیزمن شوي دي.
کابل کې پر نشه یي توکو روک د سلګونو کسانو ته مسلکي او حرفوي زده کړې پیل شوې. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلان وایي یاد کسان د نشه یي توکو له کارولو راګرځول شوي او په ټولنه کې د بیا ادغام لپاره ورته د مسلکي او حرفوي زده کړو لړۍ پیل شوې ده. له نشو راګرځول شوي کسان د درملنې له امله خوښ دي او تمه لري چې له مسلکي روزنې وروسته به په ټولنه کې عادي ژوند ته دوام ورکړي. دوی له نن څخه اته میاشتې مخکې د خپل ژوند سخت شپې ورځې تر پلونو لاندې تېرولې. کورنۍ اولادونه هر څه ترې پاته وو. د کورنیو چارو وزارت، عامې روغتیا وزارت او د کار او ټولنیزو چارو وزارت په شمول څوارلسو وزارتونو پرېکړه وکړه تر څو په نشه یي توکو روږدي کسان راغونډ کړي او درملنه یې وکړي. دوی شاوخوا درې میاشتې درملنه کېږي او له درې میاشتنۍ درملنې وروسته دوی ته په پنځو برخو کې حرفوي او مسلکي زده کړې ورکول کېږي. دوی شاوخوا درې میاشتې دلته تېرې شوي دي. په پنځو بېلابېلو برخو کې یې مسلکي او حرفوي زده کړې کړي دي. په نشه یي توکو روږدي وایي دوی له دې ځای څخه له رخصتېدو وروسته همدغو کارونو ته دوام ورکوي. له حکومت څخه غوښتنه کوي چې په اړوندو برخو کې ورته وسایل ورکړي تر څو په خپلو کارونو باندې مصروف سي او بیا نشو ته احتیاج نسی. خاص ما از دولت ای است که وقتی که ما از جهان فارغ میشیم با ما یک کمک کنن که اولش امی ابزار وسایل کار. ما وسایل کار نداریم. از این که ما مثلا بیرو بریم دنبال پیدا کردن پول به خاطر خریداری امی وسایل کار شویم. ای بهتر است اگر به ما وسایل کار داده شود ما از اینجا برای مستقیم مشغول کار زندگی شویم. از ما خپل ژوند کې ډیر زیات تغییرات راغله. اوس فعلا کور بیرته اعتبارم راوند پیدا کړی ده او بیرته خپل کړی م هغه وختو کې یو چې و لږ ذره اعتبار شو او ډیر جنګونه او جنجالونه کور کې راشئ نه ډیر کوو. اوس فعلا شکر ده ښه ده اوس بیرته راسره جوړ شوي دي. خپل کورنۍ بیرته غواړي چې اوس زه دا کار زده کړم یو خپل جامعې ته خدمت وکړم او یو ښه سړی رانه جوړ شي. مدت 10 سال بود به احتیاط رو آورده بودم. فعلا شکر جور و صحت می باشم و مدت 3 ماه میشه که اینجا در حرفه وسایل کوچک برقی خانگی آموزگار هستم. دوی ته له درې میاشتنۍ درملنې وروسته د کار او ټولنیزو چارو وزارت لخوا د درې میاشتو لپاره په 5 بیلابیلو برخو کې حرفوي زده کړې ورکول کېږي او وروسته له درې میاشتو زده کړو د خپلې کورنۍ په ضمانت له همدې کم څخه رخصتېږي. علي د کابل اوسیدونکی دی خو زوکړه یې په ایران کې شوي او کورنۍ اوس هم ایران کې اوسیږي. نوموړی وایي افغانستان ته په چکر راغلی و چې د یو ملګري لخوا پر نشې روږدی او همدلته پسې پاتې شو. علي که څه هم په دې کمپ کې له یو نیم کال درملنې وروسته رغېدلی خو کورنۍ یې نشته چې د نوموړي ضمانت وکړي او له کمپ یې وباسي. الان حدود یک سال که اینجا هستم. نه یک سال کامل میشه که من در این شفاخانه هستم. خانواده خبر نداره. خیلی وقت است که خانواده خبر نداره که من در اون ازی شفاخانه هستم. افغانستان فقط میدونه که من افغانستان. فقط همه اگر واقعا این صدای من میشنوین خواهش من اینه که بین دنبال من بلاقل من ببینید من بعد دیگه کنار خانواده زندگی کنم. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسئولین وایي په دې کمپ کې شاوخوا 560 هغو کسانو لپاره چې د نشه یي توکو له کارولو راګرځول شوي درې میاشتنۍ حرفوي زده کړې پیل کړي او له فارغېدو وروسته به ورته د کار زمینې په برابرولو کې هم مرسته وکړي. په دغه برنامه کې چې موږ یوه دوره فارغین هم درلوده اوس تقریبا له 560 شاوخوا هغه کسان چې له احتیاط څخه راغېدلي دي په 5 مختلفو حرفو کې په زده کړو بوخت دي. یا د حرفې چې د کالی ګنډل دي، د بوټانو ګنډل دي، د بایکونو ګنډل دي، د تعمیراتو د برق ده او همدارنګه د کورنیو برقي وسایلو ترمیم ده. هغوی چې له نشې راګرځول شوي او د معتادینو د درملنې په کمپ کې پر مسلکي او حرفوي زده کړو بوخت دي وایي دغلته شاوخوا 300 داسې کسان هم شته چې تر کال یې زیات وخت شوی خو د کورنۍ غړي یا خبر نه دي او یا هم له هیواد نه بهر دي څو یې د رخصتولو لپاره ضمانت وکړي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي یادو کسانو لپاره یې پلان جوړ کړی تر څو هغه کسان هم خوشی کړي چې په دې کمپ کې یې زیات وخت تېر کړی او د کورنۍ غړي یې نه دي معلوم.
د کندهار اوسیدونکو د باغونو او کاروندو په برخه کې د مسلکي روزنې غوښتنه کوي. دوی وایي له دودیزې کرکیلې سره آشنا دي، خو د عصري کرنې په اړه ډېر نه پوهېږي چې له امله یې حاصلات زیانمنېږي. بلخوا که څه هم د کندهار کرنې ریاست د عصري کرکیلې په برخه کې د کروندګرو ته د مشورو د ورکړې پروګرام پیل کړی دی، خو یاده اداره وایي چې کروندګرو ورته مراجعه نه ده کړې. کندهار هغه ولایت دی چې د اوسیدونکو زیاته برخه پر کرنه بوخت دي، خو اوس یې هم کروندګر په دودیزه بڼه کرنه کوي او د عصري کرنې په اړه نه پوهېږي. د دغه ولایت یو شمېر باغ لرونکي او کروندګر وایي لا هم دوی ډول ډول میوه لرونکي ونې او بیلابیل کرنیز توکي ټول په پخوانۍ یا دودیزه بڼه کري او د مسلکي کرنې په اړه نه پوهېږي چې حاصلات یې کم دي او اوبه یې هم ډېرې ضایع کېږي. دوی دغه برخه کې له حکومت او اړوند موسسو د مسلکي روزنې غوښتونکي دي. پخپل پخوانی کار دی که وی که تکبیری دم پخپل آسی که وی کامبار کرد دی که کار دی که هر شی دی نه په کرد پیجو چه سرکامی ورکی یا خپل پر رکامی ورکو یو یو گلاس ور غردو بپرایی لکو خلاص دی صدا غوارو چه مش پوکی چه واس ده تاک سرم پوکی ده درخش سرم پوکی چه انباری چمار کرد چمار ورکول کیجی دوا پر کم موسم پر پاشی کیجی ده جلی دوا ده مقصد دست پیر خوش دوا ده اوبا پر کم وقت ورکول کیجی چې دا رپ کوم وخت کول کېږي نو خبره به اصلات کوي. داس خلک ستا چې دوا پرو پاشي اصلات غر کې نه په پیژو سر په خلاصو د مشکلات سره د اوبو سره د دوا سره مخامخ چې مسیسه مشتراس یو درس راکې د یو شي په باره کې مشته شوونه راکې. د کرنې کارپوهان وایي که چیرې کروندګر له اصلي کرنې کار واخلي نو نه یوازې دا چې په حاصلات کې به یې د پام وړ زیاتوالی راسي، بلکې اوبه به یې هم ډېرې نه ضایع کېږي. تقاضا یې داسې چې یو درخته یا یو کښت ده ته داسې حاصل ورکړي چې هغه د ده جیب ورډکي او د ده باغ بیرته په ورزل سي یا کښت بیرته په ورزل سي او په ضمن کې کلي ولسوالۍ او وطن ته هم ګټه ورسیږي او مارکیټ ته هم سم شی عرضه سي. نو هغه شیان چې بیا دې په مسلکي توګه کېږي، اوس په عنانوي توګه څوک نسي کولی چې د یو درخت څخه د یوه کیلو پر ځای 15 کیلو شی لاسته راوړي یا د یوه من پر ځای 15 منه لاسته راوړي، نو هغه بیا موږ دوی ته مسلکي حل لارې ورښیو. د اوبخور سیسټم دی، په هغه کې د کودونو استعمال دی، د مځکې کلبه ده، د حاصلاتو راټولول دي، د هغه انتقال دی، بسته بندي ده. د کندهار د کرنې ریاست مسؤولین وایي دوی په دې برخه کې پوهان لري او هم یې وخت پر وخت د کروندګرو لپاره ورکشاپونه جوړ کړي، هو هغوی زیات علاقه نه ښیي. له دوی څخه مو غوښتنه ده چې دوی باید دغه مسلکي زده کړې یا مسلکي روزنه ته ځان آماده کړي، چونکې بار بار موږ غوښتنه کړې ده چې د دوی دپاره ورکشاپونه دایر سي، خو چونکې دوی په دې ته زیاته لیوالتیا نه لري نو بیا مو هم پر دوی باندې داسې دا غږ دی چې دوی مسلکي زده روزنه ترلاسه کړي او ورکشاپو کې زموږ سره اشتراک وکړي تر څو پورې هغه عنعنوي زراعت له عنعنوي شکل څخه او عصري بڼه باندې اختیار کړي. د کرنې د برخې یو شمېر کارپوهان کروندګرو ته سپارښتنه کوي چې د هر نوي میوه لرونکي نیالګي له رانیولو او کښېنولو مخکې د کرنې برخې لپنیا او مسلکي کسانو د اقلیمي تعامل او کرنیزو شرایطو په تړاو مشورې وکړي. اوس هم دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. ترمشه خبرونو دوام ته خرغلی. ملګرو ملتونو ویلی دی چې په هرات کې د مرستو لپاره 25 میلیونه ډالر بس پنې ته اړتیا لري. دا چې تر ننه شوې مرستې څومره کفایت کوي، څومره په ښه شکل باندې رسېدلې دي او آیا هغه بس پنه چې ملګرو ملتونو یې غوښتنه کړې ترلاسه کولی شي او که نه، په دغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد ښاغلی محمد آصف ستانکزی صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. ستانکزی صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست ویم، ستړي مه شئ، په خیر راغلی. مننه. ډېره مننه. ستانکزی صاحب، ملګرو ملتونو تازه یادونه کړې ده چې د هرات کې شوې زلزلې ده د مرستو لپاره 25 میلیونه ډالرو بس پنې ته اړتیا لري. اوسنیو شرایطو کې د دې ترلاسه کول څومره د امکان وړ دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې هیلې صفای صاحب. که وګورو البته په دغه وخت کې د افغانستان په کوم وضعیت کې فعلا چې د نړیوال مشروعیت مسله او لکه څنګه چې په تیره کې دغه نړیوالو بنسټونو البته یا نړیوالو ټولو ملکو چې ګواکې مخکې د افغانستان د کومک یا هیومانیټیرین ایډس په خوا کې دوی رغنده رول لوبولی ده، البته چې هغه اړیکې زموږ ورسره ټینګلې شوي دي او دوی هغه خپل امکانات البته چې مخکې افغانستان ته ګواکې په صحي بخش یا په تعلیمي سکتور کې یا په اساسي ضرورتو کې د افغانستان دایم من دوی کومک کړی ده.
په داسې یو وخت کې زه فکر کوم چې کومکونه به د اندېښنې وړ وي، اما په برعکس کې که موږ وګورو حکومت هم خپل ملاتړ له دې څخه اعلان کړی ده. دوی ویلي دي چې ګواکې موږ د دغو خلکو دپاره کافي حد بودیجه هم لرو او ځانګړې کړې هم ده تر څو پورې دوی سره هغه اساسي مرستې وسي. بله، 25 میلیون ډالر بس پنه غوښتنه شوې ده، په داسې حال کې چې نورو بنسټونو بیا د بودیجې د کمښت یادونه کړې وه. فکر کوئ چې دغه بس پنه چې دوی اوس غوښتنه کړې ده دوی به ترلاسه کړي؟ که وګورو البته دایم من لکه ما مخکې مې یادوري کړې ده د بعضې مشکلاتو له وجې البته دایم کوشش کوي یا یو ان ډی پي چې آی ام اف ورلډ بینک او ایشین ډیولپمنټ بینک اثران د دوی هغه اکثریت صلاحیت او مسؤلیت ټول د امریکا پورې ترجیح ده، هغوی پورې تړلی ده. د دوی دغه بعضی افواهات البته چې ګواکې د دوی بودیجې سره کمښت مخ دي، بعضې مشکلات نور رامنځته کېدننه. اصلا د دوی هدف یو سیاسي هدفونه دي تر څو پورې وکولی سي په افغانستان باندې هغه خپل سیاسي هدفونه د دغه شته مشکلاتو له مخې نه راپسېری کړي تر څو پورې حکومت یو فشار لاندې راولي او برعکس البته حکومت دې ته لیواله کړي تر څو پورې دوی هغه کوم خپل سیاسي اهداف چې لري تر څو پورې په دوی باندې تعمیل کړي. بله، ستانګزی صاحب، د افغانستان شته شرایطو ته په کتو باندې موسساتو ته څومره په کار ده چې اړوند بهانو څخه د لرې وساتل شي، بشري مرستې دې د مرستو په شکل باندې افغانانو ته ورسول شي؟ که وګورو البته دواړه خلري، یو زمونږ د حکومت خپله ستراتیجي او پلان ده چې دوی لکه څنګه دوی یادوري هم کړې ده چې سیاست اقتصاد محوره زمونږ په دغه عرصه کې روان یو خپل ملک ته. زه فکر کوم زمونږ د حکومت دغه ستراتیجي چې دوی د خپل طبیعي زیرمو په خوا کې دوی د اقتصادي ودې هغه لارې هغه ټکلز چې دوی ګوري چې په کومه لاره کولی شو مونږ خپل وګړو ته کاري زمینه د دوی سهولتونه را روانه د افغانستان یو پیاوړی اقتصاد په کوم عرصه کې جوړولی سو. لکه په تیرې چې موږ دغې ته وګورو د افغانستان ستراتیجي اقتصادي ستراتیجي چې موږ ګورو چې په تیره کې هم تعریف شوی وه اما کارو ته نه وسوی، د دغه تګلار البته د حکومت دا د ستایلو وړ ده. کولی سي دغسې تګلارې موږ له دغسې سیاسي فشارو څخه که هغه د انجیوګانو له لارې وي که هغه د نړیوالو ملکونو لخوا په افغانستان باندې بندیزونه بعضې مشکلات رامنځته کېږي. اقتصادي خپلواکي البته د افغانستان دغه لاره ده چې حکومت فعلا نیولې ده او مخکې روانه ده. که بله خوا کې موږ وګورو البته دایم من دوی کوشش په همدغه عرصه کې کړی ده چې اقتصاد او سیاست سره ونغاړي تر څو پورې دننه په افغانستان کې په تیره کې هم چې دوی کوشش کړی لکه په تیرو دوه درې لسیزو کې د افغانستان هغه بنیادي زیربناو باندې چې د دوی په شکل د انکشافي کومک کوه اما هغه خپل ځای ته نه رسېدي کار نه ده سوی تر اوسه پورې داسې مشکلاتو سره افغانستان لاس او ګریوان ده. نو دغه انجیوګانې البته د دغو ملکو چې ګواکې د افغانستان باندې بعضې سیاسي اهداف لري تر څو پرې تحمیل کړي. زه فکر کوم تر دې چې موږ په دې فکر وکړو بهترینه لاره دا ده چې فعلا زموږ اسلامي امارات دا لاره نیولې تر څو خپل افغانستان یو خودمختار اقتصاد پیدا کړي او روانه به دغوی ته موږ هېڅ کوم مشکل نه لري. دا چې اسلامي امارات اوس اقتصادي ځان بساینې ته څنګه رسېدلی شي په دې تړاو بله تاسو پوښتنه ولرم، خو که اوس د مرستو په تړاو راته یادونه وکړي لکه د هرات کې چې کومې طبیعي پېښې رامنځته شولې یا په افغانستان کې چې نور اقتصادي ستونزې دي، څه ډول مرستو ته اوس عاجل اړتیا لیدل کېږي؟ اوس ژمی دی، بیا هم اټکل شوی دی د طبیعي پېښو د رامنځته کېدلو. بهتره همدغه که موږ وګورو صفی صاحب، البته افغانستان د لنډمهاله ستونزو حل دپاره چې وکولی سو په لنډ وخت کې ورته رسېدګي وکړو، په دې وخت کې اسلامي امارات ته په کار ده باید چې دوی نړیوال مشروعیت پسې خپل لاړ سي. مخکې تر نړیوال مشروعیت زه فکر نه کوم چې هیڅ داسې ملک لیوال وي تر څو پورې دوی افغانستان سره هغه بشري مرستې ورسوي. که په تیره کې ګورو د افغانستان هغه نړیوال مشروعیت البته چې په نړۍ کې و د دغو مرستو هغه پروسیجر ډیر تیز و، د افغانستان ته په کافي حد البته هغه مرستې راغلي. زه فکر کوم چې د طالبانو فعلا هغه زمینه سازي کړې ده کومکو ته چې وکولی سي په یو رڼا او په یو روڼ پروسیجر باندې دغه مرستې خلکو ته ورسول سي. البته هغه اداري مشکلات مخکې چې فساد چې به حد نهایي ته رسېدلی و، مرستې به لس میلیونه وسولې او حتی تر 15 میلیونه به هغه اړمنو خلکو ته نه رسېدلې. اوس فعلا البته پروسیجر ښه پالیسي او یو هغه صداقت البته په دغه عرصه کې پیدا سوی تر څو د دغو د ویش د دغه کومکو هغه د ویش لړۍ البته روښانه سي لا پیاوړې سي. اما یوې خوا کې غټ مشکلات د دغو مرستو را جذبول هغه چې البته لکه مخکې چې ما یادوري وکړله
سل په سل البته دغه ولاړ په نړیوال مشروعیت ده چې دې سره باید اسلامي امارات خپل نهایي حد کوشش وکړي هغه ډیپلوماتیک اړیکو څخه نړیوالو سره تګ راتګ څخه تجارتي اړیکو باندې کوشش وکړي تر څو موږ نړیوالو سره خپل نړیوال مشروعیت ته لاړ شو دې سره به وکولی سي چې دغه مرستې فعلا چې په کوم اندازه افغانستان ته راځي لا به زیاتې سي او د افغانستان دغه فعلا لنډ وخت کې چې دوی لاس او ګریوان دغه مشکلاتو سره دي دغه لنډمهاله مرستې به وکولی سي دغه ستونزې د هرات طبي پیښې ته که چېرته موږ اشاره ولرو د زلزلو ته اشاره ولرو په دې تړاو باندې په کور دننه مرستې وشولې چې بېلابېلو کسانو له لورې وشولې همدارنګه ډېرو هېوادونو په دې برخه کې مرستې وکړلې نړیوالو بنسټونو مرستې وکړلې فکر کوي چې ځای یې په هماغه شکل باندې نیولی دی چې څومره ورته لازمه وه دغه ځکه بعضې هغه مس انډرسټانډینګ چې هر وخت دایمن راپسېر سوی ده البته بعضې البته سوشل میډیا یا نور ادارې یا نور ملکونه دوی شکل د مرستو داسې کوي چې یاره دا په شکل د نقدي البته دا پیسې راغلي دي ملک ته کوم ملک موږ وګورو البته دوی که په کومک خپل اعلانوي که کوم زمونږ نړیوال تجار خپل کومک اعلانوي که زمون کوم لوبغاړي کومکونه اعلانوي دا کومکونه زه فکر کوم شکلونه لري دا په شکل د ټول په شکل د نقد نه وي بعضې په شکل د اجناسو دا کومکونه کېږي په صحي بخش کې دغسې د خوراکي توکو په بخش کې هغه نقده پیسې د خلکو ته نه ورکول کېږي لکه څنګه چې موږ هغه نړیوال تحقیق یا ریسرچ د هیومانیټیرین ایډس کې موږ ګورو داسې د کینیا سومالیا کانګو هغه ملکونه چې البته دوی ډیر دایم من دغسې افتو سره لاس ګریوان دي په دغو ځایو کې دوی سره په میلیارډها ډالر کومک سوي دي اما د دوی هغه کوم اساسي ضرورت دي یا د دوی هغه اقتصادي ژوند یا داسې دایم من داسې جدي زر تر زره بدل سوی نه ده دغه مرستې البته هغه شکل د دوی فرق کوي زه فکر کوم په اکثر ځایو کې چې په شکل د نقدې مرستې هلته کېږي هغه اړمن خلک چې دي هغوی خپل ضرورت ګوري چې آیا زما په صحي بخش کې زما د استوګنځیو یا زما نور اساسي ضروریات خوراکي توکو کې ما سره مشکل ده نو په نقده شکل باندې دوی کولی سي هغه خپلو ستونزو ته لا ډېره رسېدګي وکړي چې دغه ویش یا دغه کومکونه ډېر موثرتره وي نسبت له هغو کومکونه چې هغه په شکل د اجناسو البته کېږي اوس دغه مرستې که کېږي په راتلونکي کې بیا هم ځکه لا هم ویل شوي دي چې په هرات کې چې کوم کسان زیانمن شوي دي ډېری یې لا بې کوره دي نه لري په کوم میکانیزم باندې به دغه مرستې راتلونکي کې کېږي دغه خلکو ته وویشل شي یا په ټوله کې د افغانستان د اقتصادي وضعیت د خرابوالي پر بنسټ چې کېږي که وګورو البته موږ د حادثاتو ضد وزارت لرو چې د اصلا مسؤلیت البته د دغه وزارت ده چې دوی دغو خلکو ته رسېدګي وکړي که چېرته زموږ نړیوالې مرستې بعضې سیاسي مشکلات لرو نه کېږي صفر ته راځي سیاسي دغه بشري مرستې د دغه وزارت محترم مسؤلیت ده چې دوی باید خپله بودیجه ځانګړي کړي او دایمن د حکومت لخوا دغسې وزارت ته بودیجه دایمن ځانګړي وي په بعضې هغه اساسي یا جدي وخت کې دوی لا بودیجه ورته کولی شي زیاته کړي خپله د دوی مسؤلیت ده چې باید دغو خلکو ته دوی رسیدګي وکړي اما بشري مرستې په شکل د یو پیچکاري یا انجکشن چې بازار ته مارکیټ ته راځي دوی ته د دوی په هغه اساسي ضروریاتو کې یا خوراکي توکو کې یا دوی سره د زمي د ګرموالي د البته د دغسې سکرو ډبرې هغه شیان دوی سره کومکونه کېږي چې تر څو د دوی هغه واړه اساسي ضرورت پوره کړي اما په غټه کې لکه د استوګنځیونو راغله په صحي بخش کې دوی ته اسانتیاوې برابرول د دوی تعلیمي سکټورونه بېرته رغول د دوی هغه پروژکټ البته چې هغه عام المنفعه وي د دغو خلکو دپاره دا مسؤلیتونه البته د حادثاتو ضد وزارت محترم دي چې دوی باید په دې باندې فکر وکړي که چېرته موږ سره نړیوالې مرستې هم نه وي موږ باید خپله بودیجه ځانګړې دغو خلکو ته هغه سهولتونه اساسي باید برابر امکانات څومره وینئ په داخل کې که په کور دننه د بودیجې په جوړولو باندې ټینګار کېږي یا د بودیجې په ځانګړې کولو باندې ټینګار کېږي په فعلي وخت کې که موږ وګورو البته الحمدلله د افغانستان درې سکټوره اوس زموږ هغه زیرمې چې دي ښه فعاله د دې صادرات شته له افغانستانه که د سکرو ډبرې وګورو داسې که موږ خپل نفت وګورو فعلا د افغانستان ښه استخراج لري او ښه عواید دي راځي افغانستان ته زه فکر کوم د افغانستان فعلا هغه وضعیت په دومره بحراني نه ده لکه څومره چې زموږ نړیوال په دې باندې فکر کوي چې ګواکې افغانستان خلک به له لوږې سره قاطي سره مخ دي دوی به ته د لوږې له خوا نه دوی هلاک سي دوی به مړه سي زه فکر کوم افغانستان حکومت اسلامي امارات البته کافي حد بودیجه لري فعلا دوی کولی سي له دغو بودیجو څخه غیر نړیوالو مرستو څخه کولی سي دوی ته استوګنځیونه دوی ته هغه اساسي ضروریات بغیر د دغو نه ورسوي او رسیدګي هم کړي لکه څنګه چې موږ په راپور کې ګورو د حادثاتو ضد وزارت محترم ویلي دي چې موږ کړي دي تر اوسه پورې دوی ته هغه په شکل یا د
یا واړه یا په شکل اساسي دوی ته منګه هستوګنځینو جوړ کړی دي د دوی هغه تعلیمي سکتورو بنسټونه بیرته رغول سوي دي دوی ته صحیح بخش کې منګه رسیدګي کړی ده اما کومنګه د نړیوالو دغه افواهات ګورو چې ګواکې په افغانستان کې د دغه زلزله ځپلو اساسي زیونه نسته دوی ګواکې د مرګ له خطر سره مخ دي زه فکر کوم دا بعضی سیاسي اهداف دي یا د دوی هغه فشارونه دي چې د افغانستان اسلامي امارات باندې دوی کوشش کوي تر څو پوري راوړي او دوی هغه خپل کوم اهداف چې لري په دوه باندې تدبیر کوي اوس که په کوردنه نه موږ ګورو ډیری کسان دي چې بیکار دي بیروزګار دي لوړان دي د دوی ژوند په ډول کې ډیر تغییر راغلی دی بیا څنګه موږ ویلی شو چې د نړیوالو له لوري په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو په تړاو باندې کوم اندېښنه چې د هغه بې ځایه ده یا که موږ یې داسې وګڼو چې د فشار یوه اله ده که وګورو البته منګه باید تیر وخت د اوس وخت سره مقایسه کو منګه خپل هغه اقتصادي خپل بسینه یا خپل هغه اقتصادي فکتورو باندې ودرول که مقایسه کو په تیر کې البته زمنګ د نفت په خوا کې قراردادونه ول اما د دې اواید ملی اکاونت ته نسورات لالای منګه هیڅ د سی فیګرز د نفت له خوا نه لرو چې هغه صفصوي وي په دومره اندازه باندې که داسې منګه د سکرو ډبرې وګورو د دوه اواید چې اوس فعلا په افغانستان بانک یا د وزارت مالی محترم سره راجستر او سفتیږي دغه اواید د دغه سو پروجیکټ البته په لاره اچول او ملي اکاونټ ته اواید را زیاتېدل دغه کارندوی البته د دې کوي چې ګواکې د افغانستان هغه اقتصادي خوځښت رامنځته سوی ده اما دغه خوځښت چې دومره سری نه ده په دې باندې لکه څومره چې زه معلومات لرم د وزارت معدن محترم له خوانه وزارت تجارت او دغسې د مالی محترم وزارت له خوانه دوی په خپل نهایي حد دغه اخري پوتنشیل دوی استفاده کړی تر څو پورې وکولی سي په خپل زیرمو دپاره وزارت معدن محترم خپل هغه نهایي حد قراردادونه یا خارجي سرمایه ګذاران را جذب کړي تر څو پورې وکولی سي دننه په افغانستان کې یو اقتصادي خوځښت رامنځته سي چې له دغو اوایدو سره به زمونږ لکه پرون چې مولوی صاحب برادر هم دغه ته یو اشاره کړې ده چې زمونږ 1500 البته ملي پروژې دننه په وطن کې افغانستان کې البته پلی سوي دي او دغه د تطبیق په حال کې دي 1500 پروژې زه فکر کوم چې دي کې په میلیون هاو نفر البته ګمارل کیږي خلکو ته کاري زمینه برابرېږي نو د اسلامي امارات دغه تګلاره خپل چې دوی ګواکې په خپلو شتمنیو باندې خارجي سرمایه ګذاران جمع ملي سرمایه ګذاران را جذبوي د دو په عرصه کې البته دغو په عوایدو باندې زموږ 1500 ملي نورې پروژې تطبیقېدل دا هغه نښې او نښانې دي البته چې په افغانستان کې دننه کاري زمینه برابرول او یو اقتصادي خوځښت او افغانستان یو خپلواک اقتصاد ولري په روانه کې دغه نښې او نښانې دي هغه یو شمېر ټکي چې تاسو ورته اشاره درلودله په خپلو خبرو کې چې اوس مهال په افغانستان کې دغه اقتصادي اسانتیاوې شتون لري د دوی په شتون کې به څه فکر کوئ څومره هغه پانګوال چې له افغانستانه یې د نوي حکومت په راتګ سره خپلې پانګې له افغانستانه ویستلې وي څه فکر کوئ دوی به بېرته راشي افغانستان ته د پانګونې لپاره به لیوالتیا څرګنده کړي که موږ وګورو په کار د اسلامي امارات ته چې دوی باید په خپل اقتصادي اړخ کې یو څه انعطاف باید ښکاره کړي تر څو پورې لکه څومره جدي زموږ چې سیاسي ډګر کې ټولو نړۍ سره البته موږ قاطع جواب ورکړی په اقتصادي عرصه کې باید چې اسلامي امارات تر څو پورې خپله پالیسي کې تغییر راولي کوشش وکړي تر څو پورې چې موږ نړیوال مشروعیت البته په کوم عرصه کې موږ لاسته راوړلی سو چیرته که زموږ نړیوال مشروعیت راسي افغانستان ته هدف دې دی نړیوال مشروعیت نه به اقتصادي اړخ به داوي چې زموږ بانکداري سکتورونه بل هغه کوم بینس چې دي یا بندونه چې پیدا کېدلي دا به له منځه ځي زموږ راکړه ورکړه د پیسو هغه ترانسفر البته له افغانستان نه به ازادیږي ټولو ملکو ته به کولی سو په اسانۍ خپلې پیسې ولیږو نړیوال تجارت زموږ به نړۍ سره البته بیرته هغه عادي حالات رامنځته سي دغه فکټورونه یا دغه هغه لارې دي البته د بینکینګ سکتور باندې ازادي زموږ پیسو ترانسفر لګل او را لګل افغانستان ته اسانتیا نړیوال تجارت اسانه کولای سي غیر د ملي تجارانو څخه نړیوال سرمایه ګذاران هم را جذب کړي افغانستان ته چې د افغانستان هغه زیرمې البته چې اوس هغه ته ضرورت لري نړیوالو غټو سرمایه ګذارانو ته یا هیو انویسټمنټس تر څو پورې را جذب سي دغه هغه طریقې دي البته چې اسلامي امارات هم په دې مطمئن یم چې دوی فکر کړی دا په همدې کې به لګیږي تر څو پورې وکولی سي نړیوال مشروعیت جمع نړیوال مشروعیت سره دغه خو دغه ستونزې خو لا هم موجودې دي ستانک زی صاحب بانکي ستونزې موجودې دي همدارنګه که د افغانستان د مشروعیت خبره موږ راواخلو دا ستونزه هم موجوده ده نو دوی په شتون کې فکر کوي دا مسایل حلېدلی شي
که وګورو په تیره کې هم افغانستان که منګه د افغانستان هغه بینکینګ سایټ وګورو د افغانستان پیسې به چې څنګه خارج ملک ته تللې بعضې مشکلاتو له وجې البته هغه وخت کې 250 ملکونه البته ټول په افغانستان کې موجود و امریکا په موجودیت باندې کاناډا نور ډېر ملکونه ول د افغانستان دغه پیسې به چې تللې په شکل د بلاک منی یا تورې پیسې به هلته کېښودل کېدي د دې په ډېرو کوششو باندې تر څو د واورې بېرته سپینو پیسو ته لکه څنګه موږ چې ګورو په تیره کې هم بعضې شوم اهداف چې د دغو نړیوالو لخوا افغانستان ته متوجه ول دا لري نه ده البته چې اوس هم دغه مشکلات شته اما د اسلامي امارات په عملي ګامو باندې د اسلامي امارات هغه کلک دریزه او هغه یو رونه پالیسي باندې به وکولی شي چې د وخت په تیرېدو سره البته دغه مشکلات به له منځه لاړ شي اما د دغو مشکلاتو د تګ اسلامي امارات ته په کار ده تر څو زر نړیوال مشروعیت ته لاړ شي هغومره زر به دغه مشکلات البته اقتصادي سکتور او سیاسي او تعلیمي ټولو سکتورونه به لري شي هیوادونو سره اقتصادي اړیکې هغه څه چې تاسو په پیل کې هم د هغې څخه خبرې وکړې اقتصادي اړیکې څومره مهمې دي د هیوادونو سره اوس مهال په افغانستان کې د اوسني حکومت اړیکې د هیوادونو سره په اقتصادي برخه کې څومره د پام وړ دي که موږ وګورو یو وړکی مثال غواړم زه جاپان او د چین د غزې ته راوړم صفی صاحب که ګورو البته چین په اوایلو کې چې دوی خپل کوم هدف ته دوی دا و چې موږ باید خپل دننه چینیز توکي واخلو تولید کړو هغه بیرته استفاده کړو دوی کوشش کوي تر څو پورې دغه نړیوالې اړیکې جوړې نه کړي دوی دننه د کور دننه کار وکړي اما د دوی هغه مخکې اقتصادي تک یا د ټکنالوژي مخکې تک ډیر یو سلو و البته چې د دغو فکر باندې دوی سره هغه فکر پیدا شي ګواکې موږ باید نړۍ سره خپلې اړیکې لا ګړندې کړو تیزی کړو دې سره به موږ سره اقتصادي وده جمع دې سره ټکنالوژي پرمختګ به رامنځته شي چې هماغه اوسو البته چې نن چین له نړیوالو سره خپلې اړیکې ورغولې تجارتي اړیکې البته چې نن د دنیا کې زه فکر کوم په 90% ملکونو کې د دوی هغه توکي استفاده کیږي یو پیاوړی قوي اقتصاد لري اسلامي امارات عین پالیسي په کار ده چې دوی باید خپلې اړیکې اقتصادي زر تر زر ورغوي دې سره به زموږ زیرمو ته غټې البته سرمایه ګزاریانې به راجذب سي د افغانستان دغو توکو ته به نړیوال بازار البته پیدا سي که چیرته زموږ نړیوال مشروعیت ته نه ځو یا له نړۍ سره موږ خپلې اقتصادي یا تجارتي اړیکې نه رغوو هدف به همدا وي لکه څنګه چې په تیره کې چین او جاپان یو ډېر وړکی اقتصاد پاتې سوی و اوس یو پیاوړی اقتصادي نو پر روانه کې البته اسلامي امارات هم وغواړي تر څو افغانستان یو نړیوال اقتصاد ولري ډېره زیاته مننه ستانګزې صاحب کور مو ودان چې تشریف مو راوړې دا په هنتون استاد ښاغلی محمد آصف ستانګزی صاحب چې باسکره سره اوس هم د خبرونو دوام د هرات یو شمیر زلزله ځپلو کلو اوسیدونکي د روغتیایي خدمتونو له کمښته شکایت کوي دوی وایي اوس مهال په خیمو کې ژوند کوي او د سړې هوا په ترڅ کې پر ناروغۍ وخته شوي دي چې په خبره یې روغتیایي خدمتونو ته محدود لاسرسي له امله پر وخت د ناروغانو درملنه نشي کولی مسؤلین هم دغلته د زلزله ځپلو کورنیو ستونزې مني او زیاتوي چې یادو کورنیو ته د روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو لپاره یې سیار کلینیکونه هم فعال کړي دي د هرات زندجان ولسوالی اړوند کرنل وردګ هاکلی یو له هغه زلزله ځپلو کلو څخه دی چې د هرات ښار څخه شاوخوا 50 کیلومتر واټن لري د دغه کلي اوسیدونکو چې خپل کورونه او ټول شتمنۍ د زلزلې له امله له لاسه ورکړي اوس مهال په خیمو کې ژوند کوي دوی وایي اوس چې هوا سړه شوې په خیمو کې ورته ژوند کول ګران دی ښځې او ماشومان یې د سړې هوا له امله ناروغه کیږي خو روغتیایي مرکز ته لاسرسی نه لري د دوی په خبره دغه کلي کې یو روغتیایي مرکز له پخوا څخه شتون درلود خو په زلزلو کې هغه هم ویجاړ شوی او د امکاناتو کمښت له امله د دوی ستونزو ته رسیدګي نشي کولی کلینیک موږ ته ډېر ضرور دی په څه چې 50 کیلومتره لار ډېره شاید چې د ښاره ته دوځګه ځي موږ یا ښار ته څو مریض ستوو کلینیک ما د ګرده داس شوی دی ګرده نړېدلی دی د وامه یو نستلی اگه مریض عاجل باشه دیگه خدا خودی مگر نجات دیه دیگه رقم نجات داده نمیشه دیگه اینجا خوش ما میدن دکتر نیه ماشین نیه مثلا اینجا موتر نیه که آدم با شوور داری ببری به شهر ببری دشتی بیابونی دیگه تاسو خپل وینئ ستونې مشکل دی هغه لاس بستره لرو خو تاسو کوم مشکل خاص مشکل ماشوم ته پیش یې نهشي رسولی شاته او دلته هم داسې خاص دواوې شی نه ورکوي چې داسې خاص دوا ورکوي او ماشوم په سم سي او بستر یې کې نشته داسې امکانات چې ماشوم دلته بستر کړي د کرنل وردګ ها او شاوخوا کلو کې شاوخوا 14,000 وګړي ژوند کوي خو ټولو ته یو لس بستریز کلینیک روغتیایي خدمات وړاندې کوي او هغه یې هم د امکاناتو له کمښت سره مخ دی
د دغه کلینیک مسؤلین وایي ډیری ناروغان یې ښځې او ماشومان دي چې د سړې هوا له امله ناروغیږي. بیشتر مریضا در بخش فصل سرماست، بخش سرماخوردگی است، بخش ارعای که شامل سینه بغل می باشه، صرفه و ریزش می باشه، تانسل می باشه و بخش مشکلات خانمی، چون که در دی مردمی که داریم فعلا از لحاظ بهداشتی و حفظ صحه مشکلات دارن و میتونه سبب پی آی دی مشکلات خانمی زیاد بشه. بلخوا ځایي مسؤلین هم د ښار څخه د زلزله ځپلو کلو زیات واټن درلودو له امله د اوسیدونکو ستونزې مني او وایي یادو سیمو کې یې اوسیدونکو ته د روغتیایي چوپړونو رسولو په موخه ګرځنده کلینیکونه جوړ کړي او په خبره یې یادو کورنیو ته د سرپنا جوړولو چارې هم په چټکۍ سره روانې دي. هڅه او کوشش ډیر سوی چې د زلزله ځپلو د سیمه او کلی ته ټول خدمات په وخت باندې ورسیږي. سیارو ګرځنده ټیمونه همدلته موجود دي، هر وخت چې د دوی اړتیا او ضرورت وي رسیدګي ورته کیږي. همدا ډول د کورونو د جوړولو په برخه کې تاسو وینئ کار روان دی، د دوی د مکتبونو دپاره او د نورو اړتیاو د اوبو دپاره، یعنی ټول شیان په نظر کې نیول سوي. د یادونې وړ ده چې زلزله ځپلو کلي کې اوسیدونکي د سون توکو کمښت څخه هم شکایت کوي. خوست کې د اختطافګرو درې کسیزه ډله نیول شوې ده. د خوست ولایت امنیه قمندانۍ اړونده د اختطاف ضد آمریت ځواکونو هغه درې کسان نیولي دي چې خلکو د اختطاف تر څنګ به یې ګواښول او له دې لارې به یې پیسې ترلاسه کولې. د خوست امنیه قمندانۍ له جنایي جرمونو سره د مبارزې مدیر وایي یادو کسانو کورنۍ د ماشومانو پر تختولو ګواښولې او تر څنګ به یې د خلکو تهدیدولو لپاره د دوی کورونو ته لاسي بمونه ورچول. د خوست ولایت امنیه قمندانۍ درې هغه کسان چې خلق به په اختطافونو تهدیدول او د دې په بدل کې به د دوی نه په لکهاو پیسې غوښتلې د مختلفو عملیاتو په لړ کې ونیول. د هلمند پولیسو روزنیز مرکز څخه لسګونه تنه سرتیري د مسلکي زده کړو ترلاسه کولو وروسته فارغ شول. د هلمند زون د اسلامي پولیسو د روزنیز مرکز مسؤلین وایي دغه فارغینو ته یې د دو میاشتو په موده کې مسلکي او نظامي زده کړې ورکړ شوي دي. پولیسو یاد روزنیز مرکز مسؤلینو په وینا د اسلامي مرد بیا واکمن کېدو راهیسې په هلمند کې نږدې 4000 پولیسو ته مسلکي زده کړې ورکول شوي دي. د سې شنبه په ورځ ناوخته د هلمند او نیمروز ولایتونو لپاره 490 پولیس د هلمند زون د اسلامي پولیسو له روزنیز مرکز څخه د دوه میاشتنۍ مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. د یاد روزنیز مرکز مسؤلین وایي د اسلامي امارت له راتګ وروسته یې 3343 پولیسو ته مسلکي زده کړې ورکړي او دا لړۍ په چټکۍ روانه ده. چکپین راکی تا چکپین مسئولیت باید پدیسی آلت آدا کم چی یو تو کرات رازیز مرسی چی کار خود تا چکپین سر دی یا دا امنیت سر دی یا یو دای ورده ما تلاشی کوا ما تلاشی ستا اصولی حق دی اولار سا بیا که تلاشی خوب بد اخلاقی نه اولار سا کم اصول چند تلاشی در تکتر کوسی بیدی پر آقا بند اولار سا آقا دا کریمینالیستیک مکمل درسونه آقا دی شاگردانو تا آقا ورکوسی بید چې په دې کې هغه ټول اصول او مقررات د مجرمینو د کشف او د تعقیب او د هغو د گرفتاری ټول اصول مکمل د شاګردانو ته هغه ورښول سوي او ورزده سوي. فارغ سو پولیس ته د قانون د تنفیذ، بشري حقوقو، جرمونو د پیژندنې، وسلو کارونې، عامه نظم او عقیدتي چار په برخو کې زده کړې ورکول سوي دي. تازه فارغ سوي کسان وایي له ولسي خلکو سره د چلند په برخه کې تر پخوا ښه پوسوي دي. الحمدلله دلته موږ ډېر څه زده کړي دي، فزیشنان او سپورت و جم نظام او ملي پولیس و او نور چک پوینټ و چې چک پوینټ سره کم دروه کېږي او بالفرض پیره مو زده کړې ده چې پیره په سره کم باندې کېږي او د جرم مخنیوی په سره کم باندې کېږي هغه هم الحمدلله زده کړي دي او دلته چې سره کم د ول سره سره کم چلند کیږي. ما دغه عملیات پولیس زده کړی دي، دغه مزارای مرورزو د الټا کنټرول وو خپل پر ځای باندې.
د کورنی چار وزارت معلومات لمخه د محل په ټول هیواد کې لس د پولیسو د ظرفیت لوړونې روزنیز مرکزونه فعالیت لري چې تر اوسه یې زرګونه پولیسو ته مسلکي زده کړې ورکړي دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ګډې کمیټې شپږمه ناسته ترسره کیږي. اسلامي مراتویان شمشاد سره په خبرو کې ویلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د همغږۍ ګډې کمیټې شپږمه پرلپسې ناسته به د افغان پلاوي په ګډون ترسره شي. ذبیح الله مجاهد وایي یا دا کمیټه په نوبتي ډول غونډه کوي او دا ځل په دې ناسته کې له افغان لوري مشري د دفاع وزارت د ستراتیژیکو استخباراتو معین او د کندهار سرپرست والي ملا محمد شیرین اخوند کوي. مجاهد په وینا په دغه ناسته کې به د تېرو غونډو په تعقیب د دواړو هیوادونو ترمنځ ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې د احتمالي منازعاتو د هواري او دواړو لورو پرتو ولسونو ته د تحصیلاتو د رامنځته کیدلو په تړاو به بحثونه وشي او اړینې پریکړې به ترسره شي. واته چې زموږ پلاوی تللی هغه د یو دوامدارې ناستې پاستې سلسله وه چې کمیسیون لرو او پرلپسې غونډې لري. مشترکه کمیټه ده، هغه کمیټه ده د پلو او دروازو کې کله کله طاقتیانې منځته راځي، د هغو د بررسۍ او حل لپاره هڅه کوي. نو هغه کمیټه دوامدار ناستې لري، دا شپږمه ناسته او کله کابل کله اسلام آباد کې کیږي. نو په هغه موخه باندې استازي ورغلي دي، د محترم ملا شیرین اخوند شری باندې او کارمل موضوعات باندې بحث او خبرې. پاکستان وایي له افغانستان سره دوه اړخیزو همکاریو ته ژمن دی. پاکستان لنډمهالې حکومت د بهرنیو چارو وزیر ویلي اسلام آباد له افغانستان سره د متقابلو ګټورو اړیکو او همکاریو دوام ته ژمن دی. جلیل عباس جیلانی دغه څرګندونې د کندهار له سرپرست والي ملا محمد شیرین اخوند سره په لیدنه کې کړې دي. پاکستان د بهرنیو چارو وزارت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي دواړو خواوو موافقه کړې چې د دوه اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره به خبرو اترو او تعامل ته دوام ورکړي. اسلامی امارات په ایران کې ورستی بریدونه غندلی دي. بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د ایران د اسلامي جمهوریت په کرمان کې د دوو چاودنو له امله چې یو شمېر ایراني وګړي په کې مړه او ژوبل شوي په کلکو ټکو غندي. په اعلامیه کې دغه راز ویل شوي چې اسلامي امارات د ایران له حکومت او خلکو په ځانګړې توګه د پیښو د قربانیانو له کورنیو سره د خپلې ژورې خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب وړاندې کړي دي. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی په ایران کې د تیرې ورځې برید غندلی. حامد کرزی پر خپله ټویټر پاڼه د ایران په کرمان ښار کې برید چې په پایله کې لسګونه کسان ټپیان او وژل شوي غندلی او تروریستي عمل یې بللی دی. د افغانستان پخوانی ولسمشر دغه برید د ټولو اسلامي ارزښتونو خلاف بولي او د دې پیښې د قربانیانو او د ایران حکومت سره یې د خپلې خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب څرګند کړي دي. یادونې وړ ده چې تېره ورځ د ایران په کرمان ښار کې د دوو چاودنو په پایله کې 350 کسان ووژل شو او یو ویشتنو نور ټپیان شول. د ایران د بیړنیو پیښو ادارې ویلي چې دغه چاودنې د سپاهي پاسداران د قدس ځواکونو د پخواني قمندان قاسم سلیمانی د مړینې په څلورم تلین په مناسبت د قاسم سلیمانی د ښخولو ځای ګلزار شهدای کرمان ته څیرمه شوې ده. اسلامي امارت مشرتابه د ځینو ولایتونو لپاره خاروالان او امنیه قمندانان تغییر او تبدیل کړي دي. د سربرس حکومت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اسلامي امارت مشرتابه د چارو ښه سمون په موخه د څلورو ولایتونو خاروالان او امنیه قمندانان تغییر کړي دي. په دې ټاکنو کې د فاریاب د لومړۍ پلي لوا مخکنی قمندان غوث الدین رهبر، د فراوالي په توګه د هرات مخکنی خاروال عبدالرازق راشد، د بلخ د امنیه قمندان په توګه د بلخ مخکنی امنیه قمندان ملا عبدالظاهر مدثر، د امروز امنیه قمندان په توګه د کندهار مخکنی خاروال نعمت الله حسن، د هرات د خاروال په توګه د کندهار مخکنی مستوفی حکمت الله، د کندهار د خاروال په توګه د بلخ مخکنی امنیه قمندان عبدالظاهر مدثر، د نیمروز ولایت د امنیه قمندان په توګه د کندهار مخکنی خاروال نعمت الله حسن، د هرات د خاروال په توګه او د کندهار ولایت مخکنی مستوفی ملا حکمت الله د کندهار د خاروال په توګه ټاکل شوی دی. The
د ریاست الوزارت سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د اهل تشیع یو شمېر مخاورو سره کتلې د ارګ خبر شوی خبر پاڼوي په دیناسته کې د قومونو او اسلامي مارت پر نګدوالي د بحث او ټینګار ترڅنګ یادونه شوی چې په هیواد کې د قوم او مذهب د نامه د سیسی ناکامه شوی دی په دغه ناسته کې د پخوانی حکومت د کډوالو رسنیدونکو چارو وزیر سید محمد عالمی بلخی ویلي اهل تشیع علما د اسلامي مارت د واکمنۍ ملاتړ دي او په عادي ډول خپلې چارې پر مخ وړي د خبر پاڼې له مخې په دې کتنه کې سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د قومونو او اسلامي مارت پر نږدې اړیکو خوښي ښودلې او د هیواد د ټولو قومونو حقونو ورکړې ته یې ځان ژمن بللی دی مولوی عبدالکبیر ویلي په اسلامي مارت کې قومي ژبني او مذهبي مسایل ځای نه لري او نه هم چاته اجازه کوي چې د مسایلو تلمن ووهي په ناسته کې د غراز اهل تشیع علما او په لیکلې بڼه خپلې ستونزې او غوښتنې د ریاست الوزرا د مقام سره شریکې کړې دي بیا هم خرغلی ول شوې دي چې کار او ټولنیزو چارو وزارت یو شمېر هغه رغیدلو روغدو کسانو ته چې دوی وړاندې په نشه یي توکو د کارونې په تړاو روغدي وه دغه کسانو ته یې د حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې ده دا چې په کومه برخه کې دوی ته د حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې ده څومره کسان دي دغه موضوع په تړاو د لا ډېر بحث لپاره سره د کار او ټولنیزو چارو وزارت د مطبوعاتو د برخې مسؤول هغلی سمیع الله ابراهیمي صاحب دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې ډیر بحث ولرو ابراهیمي صاحب تاسو ته ډیر ښه راغلاست ویب ستړي مشي په خیر راغلی السلام علیکم ورحمت الله سلامات او سي ډیر مننه د تاسو خوشاله راستاسو او درنو همکارانو او ولیدونکو ته سلامونه وکړي علیکم سلام بیا هم په خیر راغلی ابراهیمي صاحب که تاسو را ته بیا دونه وکړي کار او ټولنیزو چارو وزارت تازه د یو شمېر رغیدلو روغدو په تړاو باندې ویلي دي چې دوی ته یې کاري فرصتونه یا په ټوله کې حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې ده په کومو برخو کې څومره کسان دي د کار ټولنیزو چارو وزارت د افغانستان د اسلامي امارت د مشرتابه د لارښوونې په اساس باندې هغه کسان چې په مخدره توکو باندې روږدي وو د کله چې د هغوی درملنه کېږي او په مراکزو کې راټولېږي او له درملنې وروسته یې د کار ټولنیزو چارو وزارت یادو کسانو ته چې وړتیا د دې لري چې فن و مهارت او حرفه ترلاسه کړي هغو ته د فني حرفوي زده کړو برنامې دایري چې اوس په کابل کې د امید په کم یا اغوش په کم کې تقریبا د 1500 زیات داسې کسان چې له احتیاط څخه تازه راغېدلي دي دوی ته په 500 حرفو کې چې د بوټانو ګنډل دي د کالیو ګنډل دي د بایکونو بکسو ګنډل دي او د دې ترڅنګ د تعمیراتو برق ده او همدارنګه د کورنیو برقي وسایلو ترمیم ده په دغو 500 حرفو کې یادو کسانو ته د کار ټولنیزو چارو وزارت لخوا بله ابراهیم صاحب اوس که روغ دو کسانو ته موږ مراجعه وکړو او یو پام وکړو که وګورو د هیواد هغه روغتونونه چې د روغ دو کسانو درملنې ته ټاکل شوي دي په دې کې ډېر روغ دي تعداد او ارقام یې ډېر زیات دي اوس تاسو د هغوی دپاره هم داسې څه برنامه لرئ ټولو هغه روغ دي چې په روغتون کې دي دوی رغېږي وروسته له رغېدو دوی ته تاسې امکانات برابر کړئ البته د دغه کمیټې له ادرس نه په لسګونو زره کسان له کوڅو واټونو پولیسوخته او له ځینو نورو ځایو څخه چې مخدره توکو باندې یا د هیوادوال روغ دي وه دا راټول شوي دي او په مختلفو ځایو کې په کمپونو کې دوی ساتل شوي دي چې د کابل په ګډون په زونونو او همدارنګه لویو ښارونو کې د یادو کسانو لپاره مرکزونه جوړ شوي او د هغوی درملنه روانه ده له درملنې وروسته موږ یادونه صرف د یوه کمپ وکړه تقریبا په کندهار هرات کې یاده برنامه هم تر کار لاندې ده او په راتلونکي کې پلان داسې ده چې هغو سیمو ښارونو ته دا برنامه وغځوو چې په کومو ځایو کې مخدره توکو باندې روږدي کسان راټول شوي دي او هلته یې درملنه ترسره کېږي نو دا خو اوسنی دغه فصل دوره ده او له دې مخکې موږ د فراغت غونډه هم د یادو کسانو لپاره بولو بله ابراهیمی صاحب یوازې حرفوي زده کړې ورکول کېږي که نه له زده کړو وروسته کله چې دوی خپل کورنیو ته ستنېږي آیا دوی ته د کاري فرصتونو د برابرولو داسې څه پلانونه مو عملي کړي دي دا د کارموندنې په برخه کې لومړی ګام ده چې دوی به لومړی مخکې له دې چې د کار څښتن شي یا مهارت مسلک ترلاسه کړي تر څو د دغه مهارت او مسلک پر مټ باندې په راتلونکي کې دوی د کار په بازار کې د ماهر یعنې ماهر کارګر په حیث باندې د کار په بازار کې جذب شي
بله هو هغه کسان ته چې دغه فنی هرپوی زده کړې برنامه دایریږي له هغه وروسته هڅه ده چې موږ په لومړۍ دورې فراغت کې ټول هغه کسان ته چې له دغو برنامو څخه فارغ شوي وو هغو ته مو کاري وسایل او ابزار واخیستل په کومه برخه کې چې دوی زده کړې کړې وې د مغې حرفې مطابق مو کاری وسایل ورته هم چمتو کړل. څومره کسانو ته تاسو ارقام ویلی شئ ابراهیمي صاحب؟ څومره کسانو ته مترنن همدغه چې د نشه یي توکو د کارېدنې وروسته دوی رغېدلي دي تاسو کاري فرصتونه برابر کړي دي؟ له دغې دورې نه مخکې تقریبا د 1500 کسانو په شاوخوا کې په یاد مرکز کې ورته فني حرفوي زده کړې ورکړل شوې له هغه وروسته د حرفوي زده کړو تر څنګ دوی ته کاري وسایل ورکړل شول او اوس د کار و ټولنیزو چارو وزارت له ادرس څخه د دغو څارنه او تعقیب کېږي چې کوم کسان فارغ شوي دي هغوی ته کاري وسایل هم ورکول شوي دي. د دې تر څنګ د کار په بازار کې په یو ډول باندې هڅه شوې ده چې دوی ته د کار فرصت هم برابر شي او کوم کسان چې په کار باندې ګمارل شوي دي هغوی څارنه او پلټنه هم تر اوسه پورې د کار ټولنیزو چارو وزارت او یا د کمیټه پر مخ بیایي. بله، داسې کومه برنامه د ښځو په برخه کې هم لرئ؟ 1500 بستریز روغتون څخه چې کله موږ لیدنه کړې ده هلته ګڼ شمېر ښځې دي چې دوی یو شمېر مهارتونه هم لري له ځانه، آیا دوی ته مو داسې څه برنامه تاسې عملي کړې ده یا په راتلونکي کې تر لاس لاندې لرئ چې حرفوي زده کړې دې ورکړ شي له هغې وروسته دوی ته کاري فرصتونه برابر شي؟ بله هو، هغه مېرمنې چې تازه له احتیاط څخه رغېدلې دي او په دې کمپونو کې شتون لري د دوی لپاره مو هم د فني حرفوي زده کړو برنامې په نظر کې دي او په نږدې راتلونکي کې به دوی ته هم دغه برنامې دایرې شي تر څو د دغو برنامو پر مټ باندې په راتلونکي دوی کولی شي چې له خپلو کورونو څخه د خپل ژوند اړتیاوې پوره کړي او هغه مهارت چې دوی ترلاسه کړی ده د هغې پر مټ باندې دوی یو مړی حلال روزي ترلاسه کړي او راتلونکي کې به د بېکارۍ مخه نیول شوې وي د احتیاط څخه به یې هم مخنیوی شوی وي. یعنی ابراهیمي صاحب، تاسو د خبرو په اساس باندې تر اوسه پورې ښځو لپاره داسې اقدام نه دی شوی، وروسته له دې به تاسې پلان کې لرئ؟ البته په دغې برخه کې د موږ یو معمریت د ښځو د زیانمن شوو ښځو څخه د حمایت په برخه کې فعالیت لري او په مختلفو برخو کې دوی سره همکاري شوې ده او دغسې یوه لویه برنامه چې مختلف ټولګي ولري څوک حرفې واوسېږي دا مو راتلونکي په پلان کې ده او په انفرادي شکل چې یوه یا دوه حرفې وي هغه پخوا هم دوی ته زده کړې ورکړل شوې. بله، د روږدو په روغتون کې ماشومان هم وو کله چې موږ لیدنه وکړه، آیا د ماشومانو لپاره تاسې څه کړي دي دوی ته د حرفوي زده کړې د حرفوي زده کړو لپاره یا هم په ټوله کې کله چې دوی رغېږي دوی د زده کړو ته لاسرسی ولري داسې کوم پلان مو عملي کړی دی یا په راتلونکي کې تر پلان لاس لاندې لرئ؟ بله هو، هغه ماشومان چې به سرپرست دي له کورنۍ څخه لري دي د دوی کورنۍ نه پیدا کیږي او د دوی وروسته له احتیاط څخه چې رغېدلي دي د دوی لپاره موږ په روزنتونونو کې د جذب زمینه مساعده کړې ده او هغوی هلته جذبوو او هغه ماشومان چې سرپرست لري کورنۍ شته کله چې دوی له احتیاط څخه رغېږي هغوی یو ځل بیا د کار و ټولنیزو چارو وزارت له ادرسه دوی له کورنۍ سره یو ځای کیږي ادغام مجدد ترسره کیږي او همدارنګه هغه ماشومان چې وړتیا د دې لري چې یعنی عمرونه تقریبا له 12 یا 13 کلو څخه زیات وي د هغوی لپاره د فني حرفوي زده کړو برنامې شته ده او هغه په داسې شکل باندې ورته دایریږي چې دا برنامې دوی وړتیا ولري یعنی شاقه کار کرانه شي هغه درنې حرفې چې دوی وړتیا نه لري یا ذهني یا جسمي اړخه نو د هغوی لپاره بیا سپکې او هغه هرته په نظر کې نیول شوې دي چې دوی وړتیا لري او د شاقه کار څخه هم مخنیوی کوي. بل ابراهیمي صاحب، په ټولیز شکل باندې که راته وایي چې په څو ولایتونو کې دغه برنامه چې تاسو پلی کړې ده تر اوسه عملي شوې ده؟ موږ د کابل په ګډون باندې په ننګرهار همدارنګه په هرات او په قندهار کې او مزار شریف کې دغه برنامه دایري کړې دي. البته هغو کسانو لپاره چې هغوی په قدرت کو باندې روغ دی او اوس درملنه شوې ده. بله، ټولې زقام له تاسو سره شته. په دې برخه کې تقریبا لکه تر اوسه چې یادونه وکړه ل 1500 څخه زیات تنه په یو مرکز کې فعال دي او په دې نورو مراکزو کې چې په ولایتو کې دي دو کې بیا 15 حرفې نه دي، دوه تر درې حرفو پورې دي او په هر حرفه کې چې دوه شفت کار کوي تقریبا په هر ولایت کې تر سلو پورې شاوخوا زیات او کم
د کار ټولنیز چارو وزارت له ادرسه همدارنګه د موساتو همکار موساتو پرمټ باندې چې هغه د کار ټولنیز چارو وزارت سره تفاهم لري او کړه لیکونه لري د بیا د دې څخه په زیات تعداد کسانو ته دغه برنامه دایری شي. ابراهیم صاحب لدی پرته غواړم له تاسې ځینې عمومي پوښتنې د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند ولرم. د شقه کارونو په تړاو باندې یو شمېر ماشومان دي چې لا هم په سړکونو کې لیدل کېږي، دوی شقه کارونه کوي، درانده کارونه کوي. تاسو د معلوماتو له مخې یا که تاسو په ارقامو په شکل باندې راته یادونه وکړئ چې تر ننه پورې مو څومره ماشومان چې شقه کارونه کوي تاسې راټول کړي دي د لارو کوڅو څخه، او دوی ته حداقل بوختیاوې تاسو پیدا کړي دي؟ بله ابراهیم صاحب، ستاسو غږ لرم. که زما پوښتنه مو اورېدلې وي د ځواب په تمه مو یم. د کار ټولنیزو چارو وزارت د هغې کمیټې غړیتوب لري په کومه کمیټه چې د دې لپاره معذفه شوې تر څو په ښارونو کې په سوال باندې سوالګرۍ باندې ګدایګرۍ باندې اخته کسان راټول کړي چې په هغو کې ډېری برخه همدا ماشومان دي. په دغې راټولونه کې تر ډېره پورې هغه ماشومان هم راټولېږي چې په شاخه کارونو بوخت دي. د دغو ماشومانو لومړی تثبیت او تشخیص کېږي، وروسته له تثبیت او تشخیص څخه یې هڅه دا کېږي کوم چې واجد شرایط دي دي چې د کار ټولنیز چارو وزارت روزنتونونو ته جذب شي، یادو روزنتونونو ته جذبېږي او په دغو روزنتونونو کې د ژوند د نورو امکاناتو تر څنګ ورته د تعلیم او تربیې امکانات هم برابر شوي دي. تقریبا د 15,000 شاوخوا ماشومان چې په شاقه کارونو بوخت او ګدایګري کوله دا راټول شوي دي، او په راتلونکي کې دغه برنامه جریان لري. هڅه دا ده چې په ټولو ولایتونو کې د کابل ښار په ګډون باندې وکولای شو چې د ماشومانو د شاقه کار څخه مو مخنیوی کړی وي، او همدارنګه مو د دغو ستونزو ته یا د ماشومانو ستونزو ته رسیدنه کړي. بله ابراهیم صاحب، د راتلونکي برنامه په تړاو که راته یادونه وکړئ چې لا هم په لارو کوڅو کې ماشومان شته، که څه هم تاسې وویل چې د 15,000 په شاوخوا کې ماشومان هغه چې شاقه کارونه یې کول راټول شوي دي، دا هو همدارنګه ګڼ ځوانان دي. یو هغه ځوانان چې په هیواد کې دننه دي، یو شمېر هغه دي چې له بهره هیواد ته ډیپورټ کېږي بېرته راځي. دوی لپاره تاسو په راتلونکي کې څه برنامه لرئ؟ داسې په غوڅ دریځ باندې که راته یادونه وکړئ چې دوی ته به حتمي شکل باندې د کار زمینه برابرېږي. د افغانستان اسلامي امارت پر اتاک سره چې دلته ډېرې ستونزې موجودې وي، بیا له هغو څخه دغه د بیکاری ستونزه ده چې د بیکاری خپل اوج ته رسېدلې وه، او ډېری هیوادوال د بیکاری له ستونزو سره لاس ګرېوان وه. په دې برخه کې د یادونې وړ بولم چې بیکاری اوس یوه نړیواله معضله او ستونزه ګرځېدلې، ډېری پرمختللي هیوادونه له دغې ستونزې سره لاس ګرېوان دي. خو د افغانستان اسلامي امارت ژمنتیا دا ده، هڅه یې دا ده چې د بیکاری کچه راټیټه شي، او په دې برخه کې د ځینو پراختیایي او د بیا رغونې پروژو په تطبیق سره موږ توانېدلې یو چې د بیکارۍ د کچې په راټیټولو کې په یو ډول باندې بریالي واوسېږو، او هڅه دا ده چې دغه برنامې نورې لا سره پراخه شي. همدارنګه تاسو په خپله پوښتنه کې یادونه وکړه چې په هغه هیوادوال چې تازه له بهرنیو هیوادونو څخه افغانستان ته راستنه شوي، د دوی په هکله باندې چې کوم کمیسیون جوړ شوی، په هغه کمیسیون کې د کارموندنې کمیټه هم جوړه شوې. په یاده کمیټه کې د کار ټولنیز چارو وزارت تر سرپرستۍ لاندې ځینې وزارت هم ګمارل شوي دي چې هغه هیوادوال چې تازه هیواد ته راستنېږي د دوی د بیکارۍ ستونزه حل شي او دوی ته کار پیدا شي. په دې برخه کې په هغو ځایو کې چې هیوادوال راستنېږي لکه تورخم، سپین بولدک، انګور اډه، په دغو ځای کې د کارموندنې کمیټه فعاله ټیمونه لري، او د یو سیستم ته دغه یاد هیوادوال درجهیي په دغه سیستم کې ثبتوي تر څو په راتلونکي کې د دغه سیستم له مخې هیوادوالو ته په حکومتي ادارو کې او د دې تر څنګ په خصوصي سکتور کې د دوی د وړتیاو مطابق په کومه برخه کې چې دوی مهارت لري، په کومه برخه کې چې دوی زده کړې کړي، ورته کاري فرصتونه برابر کړي. د هر څه مخکې هڅه دا ده چې دوی اسکانه مجدد شي. مننه، سلام. کور مو ودان چې زموږ بحث لپاره تاسو وخت ځانګړی کړی. سلامت د کار او ټولنیزو چارو وزارت د مطبوعاتو د برخې مسؤل هغلی سمیع الله ابراهیمي صاحب چې بحث کړه سره اوس هم تمه لرو. له دمې وروسته د خبرونو دوام.
ستړي مشه خبرونو دوام ته خراغلی امنیتي ځواکونو پکتیا کې یو شمیر قاچاق کیدونکو وسلې نیولې دي. کورونې او چار وزارت وایي د پکتیا امنیت قمندانې ترګری سره د مبارزې منسوبینو د ولایت په ډنډ پټان ولسوالۍ کې شل میله پاکستانی تمانچې او 15 میله پاکستانی جوړ یا ام 4 وسلې چې له ډنډ پټان ولسوالۍ څمکنې وتا قاچاق کیدلې نیولې دي. د یاد وزارت خبر پانه وایي د یادولو ده چې د دغه وسلو قاچاقوړونکو په تیښته بریالي شوي چې د پولیسو تر جدي څارنې لاندې دي. خوست کې د اختطافګرو درې کسیز ډله نیول شوې ده. د خوست امنیه قمندانې وایي د اختطاف عملیت ځواکونو هغه درې کسان نیولې دي چې خلکو ته به یې ګواښونه کول او د پیسو غوښتنه به یې کوله. د جنایي جرمونو سره د مبارزې مدیریت وایي په نیول شوو کسانو یې تور دی چې یو کور ته یې لاسي بم غورځولی او یا د کورنۍ د ماشوم په تښتولو ګواښولې ده. د خوست امنیه قمندانې دغه راز زیاتوي چې نیول شوي کسان د نورو څېړنو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. په تیرو نهو میاشتو کې د طبي پیښو له امله نږدې 900 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان وایي د یادو کسانو له ډلې یې 350 تنو په طبي پیښو کې ژوند بایللی او 1500 نور بیا ژوبل شوي دي. دوی زیاتوي د اټکل له مخې روان کال 15 ولایتونه د سیلابونو او طوفانونو له ګواښونو سره مخ دي. په تیر 2023 زیږدیز کال کې افغانستان د طبیعي پیښو او اقلیمي بدلون له امله سخت زیانمن شوی چې په ترڅ کې د زرګونو کورنیو پر اغېزمنېدو سربیره له نیمایي زیات وګړي بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. پیښو د رسېدو په چارو کې دولت وزارت ویاند وایي په تیرو نهو میاشتو کې په هیواد کې د طبیعي پیښو له امله 350 تنه مړه او 1500 نور ژوبل شوي دي. دوی زیاتوي د دې پیښو په ترڅ کې 4000 کورونه په بشپړ او نیمه ډول ویجاړ شوي او تر څنګ 10000 جریبه ځمکه هم ویجاړه شوی. په افغانستان کې په تیرو نو میاشتو کې تقریبا 3-3.5 کسه پرې هیوادوال زمند لاس ورکړی د قدرتي آفتونو له وجې او ورسره په څنګ کې تقریبا 1500 کسه مجروحین موږ لرو په هیواد کې چې په سراسر هیواد کې د قدرتي آفاتو له وجې له مشکلاتو سره مخ شوي دي او تقریبا 4000 کوره په کلي او قسمی توګه تخریب شوي دي چې متضر شوي دي او ورسره په څنګ کې 10000 جریبه ځمکه په ټول افغانستان کې مخ تخریب شوي ده. سایق په 2023 کال کې 25 ولایتونو د سیلابونو او نورو ګواښونو سره مخ دي. پیښو ته رسېدو په چارو کې دولت وزارت د معلوماتو له مخې د احتمالي ګواښ سره په مخ ولایتونو کې بدخشان، بامیان، بلخ، سمنګان، تخار، کندهار او نور ولایتونه هم شامل دي. تقریبا 25 ولایتونه په دې کال کې له جدي ګواښ سره مخ دي. په هغه کې چې هغه له سیلابونو، برکوچونو او داسې نورو قدرتي آفتونو سره د اټکل له مخې مخ شوي دي. په تیرو نهو میاشتو کې طبیعي پیښو له امله په هرات، بامیان، دایکندي، پنجشیر، پروان، تخار، غور، کندهار، سمنګان، بدخشان کې تر ټولو زیات خلک اغېزمن شوي دي. د چارو کارپوهان وایي چې اسلامي امارت باید په کور دننه داسې سیاستونه غوره کړي چې د طبیعي پیښو په شمول د هر اړخیز وضعیت مهارولو په موخه له نړیوالې ټولنې سره تقابل پر ځای همکاري او تعامل ته توجه ډېره شي. موږ په کل کې په ټول افغانستان کې موږ افغانستان ټول ته دا تصمیم نیولی د هر څه چې لرو خوراکي مواد او البسې یا د سون توکي یا نور څه په توان کې د ټول افغانستان ته لیږدلی دي او د ټول افغانستان کې احیانا یې مشکل رامنځته کېږي د هغو د رفې دپاره مځای پر ځای کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې په هیواد کې د وچکالۍ او طبیعي پیښو له امله اغېزمن شوي، خو له دې مخکې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر اوچا ویلي افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه دی چې د اقلیمي بدلون او طبیعي پیښو له امله سخت ځپل شوی دی. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د غزنی ولایت له والي سره په کتنه کې د یو شمېر برېښنایي پروژو په عملي کولو خبرې کړې دي. یاد وزارت وایي سرپرست وزیر عبداللطیف منصور د غزنی له والي حافظ محمد امین جان عمری سره په کتنه کې په یاد ولایت کې د اوبو او برېښنا پروژې په پیل بحث او خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې د غزنی والي د یاد ولایت د خلکو وړاندیزونه د اوبو او انرژۍ له سرپرست وزیر سره شریک کړي او د اوبو او انرژۍ پروژې د پلي کولو په برخه کې د وزارت مقام د پاملرنې غوښتنه کړې ده. په دغه ناسته کې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د غزنی والي ته ډاډ ورکړی چې د شته امکاناتو په پام کې نیولو سره به د یاد ولایت د خلکو وړاندیزونو ته رسېدنه وشي.
نړیوال فرصتونه نور باید له لاسه ونه وزیم او ګټه ترې واخیستل شي. کارپوهان وایي له بل هر وخته اوس د دې فرصت رامنځته شوی چې له نړۍ سره اړیکې عادي شي او هیواد له نړیوالې سیاسي او اقتصادي انزوا وویستل شي. دوی د ملګرو ملتونو وروستۍ پریکړه لیک او د قزاقستان دریز ښه فرصت یادوي او ټینګار کوي چې باید په ډېرې ځیرکتیا سره ترې ګټه واخیستل شي. شنونکي وایي چې د نړیوال مشروعیت تر څنګ د حکومت رسمیت پیژندنه کولی شي چې د هیواد امنیت په دایمي ثبات بدل کړي. په همدغه موضوع د لاډیر عباس لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي هغلی غلام سخی افضلی صاحب دی چې په دوی سره به په دغه موضوع باندې لاډیر بحث ولرو. افضلی صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست وایم، ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. زه هم تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته او د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام، بیا هم خراغلی افضلی صاحب، د اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ سیاسي اړیکې اوس په کومه کچه باندې دي؟ فعلا خو د اسلامي امارت او د نړیوال په منځ کې اړیکې ډېرې لرې دي، ډېرې کمې دي. هیڅ نوه رسمي تعامل د امارت اسلامي او د ملګرو ملتونو او د نړیوالو په منځ کې په رسمي ډول نشته، او کمی اړیکې چې دي هغه په غیر رسمي ډول د بعضي هیوادونو سره لکه روسیا او ایران او پاکستان او چین د هیوادونو سره په غیر رسمي ډول روان دي. ولې دا اړیکې باید پیاوړې شي، په رسمي ډول شي، او امارت اسلامي باید کوشش وکړي چې په نړیوال سټیج کې په رسمیت وپیژندل شي او د نړیوالو سره اړیکې نږدې کې او رسمان ډیپلوماټیک اړیکې باید د نړیوالو سره ټینګې کړي. همدغه هیوادونه روسیا، چین او یو شمېر نور هیوادونه دغه اړیکې چې د اسلامي امارت سره اوس لري، څومره د لیوالتیا، څومره د رسمیت ته د لیوالتیا په معنا باندې کېدلی شي؟ دا ډېر یو ښه فرصت دی امارت اسلامي ته چې د دې هیوادونو سره دوی نږدې اړیکې لري، او دا کولی شي په نړیواله کچه امارت اسلامي ته مرسته وکړي چې نور هیوادونه په رسمیت وپیژني. ولې خو په ټوله کې باید د ملګرو ملتونو سره اسلامي امارت باید خپلې اړیکې نږدې کړي تر څو ټول ملګرو ملتونه په دې قانع کړي چې اسلامي امارت په رسمیت وپیژني، او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان چوکۍ چې فعلا یو کس دی کې چې اصلا د هیچا استازیتوب نه کوي، هغه باید امارت اسلامي ته ورتاویل شي، او په زمین کې امارت اسلامي په نورو هیوادونو کې خپل رسمي سفیران وګماري او د نورو هیوادونو سره رسمي اړیکې پیدا کړي. بله، رسمي سفیران په یو شمېر هیوادونو کې اوس هم ټاکل شوي دي. چین، ایران، پاکستان یو لاغو هیوادونه دي چې دلته سفارتونه دي. بیا له دې سربیره د شاوخوا 1400 په شاوخوا کې نور هیوادونه دي چې هلته ډیپلوماټان شتون لري. دا څومره د خوشبینۍ په معنا باندې ده، څومره تعامل ته د نږدېګات په معنا باندې ده؟ دا ښه فرصت دی، ښه کار دی چې امارت اسلامي وکولی شي دې هیوادونو سره په دې دوه کلونو کې دومره اړیکې نږدې کړي، خصوصا چې چین هیواد ته خپل رسمي سفیر ولیږه، او چین هیواد بیرته امارت اسلامي ته خپل سفیر په رسمي ډول معرفي کړه. او په نورو هیوادونو کې دوی صرف شانزافیران او ډیپلوماتان دي، رسمي سفیران نه لري. ولې خو دا ډېر کم دی، په دوه کلونو کې ډېر کم پرمختګ دی په سیاسي برخه کې، خصوصا په بهرني سیاست کې. او دا هر ورځ په افغانستان کې هغه شته فرصتونه د لاسه ورکوي، په افغانانو باندې فشار راځي، اقتصادي فشارونه، سیاسي فشارونه، همداسې په د نړیوالو مرستې کچه راکموي چې تر اوسه پورې ډېرو هغه موسساتو چې د افغانستان سره مرستې کولې خپلې مرستې کمې کړي یا بېخي هغو خپل فعالیت بند. بله افضلی صاحب، که دا کم فرصت دی، د لا پرمختګ لپاره باید څه شوي وي؟ باید امارت اسلامي په افغانستان کې لومړی دغه د نړیوالو هغه مشروع
غوښتنې چې دي هغه باید تطبیق کړي په افغانستان کې، هغه باید عملي کړي چې په هغه کې د ښځو او نجونو د درس او تعلیم موضوع ده، د ښځو په مخ باندې د کار دروازې باید خلاص شي، بشري حقونو ته باید پاملرنه وشي، او همدا ډول باید یو اساسي قانون ته کار وشي چې په دې دوه کلونو کې امارت اسلامي څو ځله وعدی ورکړی دی هم د ښځو د او نجونو د درس په برخه کې چې پوهنتونونه د دوی په مخ خلاصوي، مثلا کمیټه ټاکلې ده چې دا په دې برخه کې کار کوي، یا قانوني اساسي ته کمیسیون ټاکلې، ولې هیڅ کوم کار تر اوسه پورې نتیجې معلومه شوې نه ده. دې برخه کې باید امارت اسلامي هر څه زر چټک او رغنده ګامونه پورته کړي، اساسي قانون ته باید کار وشي، او د ټولو نه مخکې باید د نجونو پر مخ باندې دغه د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازې خلاص شي، چې دغه ډېره یوه لویه موضوع هم د افغانانو غوښتنه ده، هم د ټولو نړیوالو غوښتنه ده، چې دغه ټول خنډونه هم دغه موضوع را پورته کړی دی د امارت اسلامي په مقابل. بله افضل صاحب، د همدغه کم شرایط چې ښودل شوي دي د نه منلو لامل په څه کې دی؟ زه فکر کوم چې امارت اسلامي په دې برخه کې دوی خپل کوم خاص پلان لري، چې او یو تعداد د امارت اسلامي یو تعداد غړي شاید دغه د مکتبونو او د نجونو خلاصول دوی ته یو څه مشکل وي، چې په دې برخه کې اگر چې بعضې د امارت اسلامي بعضو مشرانو وضاحت هم ورکړی دی چې دوی هیڅ ستونزه نه لري، ولې خو تر اوسه پورې دغه پوهنتونونه او ښوونځی د نجونو په مخ خلاصې نه شوې، د کار اجازه ورنه کړه. نو دې کې امارت اسلامي اگر چې وعدې ورکړي، ولې تر اوسه پورې یوه وعده یې هم نه ده عملي کړې. دا زه فکر کوم د دوی په منځ کې شاید یو څه اختلاف د نظر موجود دی، چې دې کې باید دوی کار وکړي او یو پریکړې ته ورسیږي، او هر څه زر د نجونو مکتبونه او پوهنتونونه د نجونو په مخ باندې خلاص کړي، د کار اجازه ورکړي، او اساسي قانون ته کار وکړي، چې اساسي قانون په یوه لویه جرګه کې دوی تصویب کړي، خلک راوغواړي، د خلکو استازي راوغواړي، چې دا دوی ته هم مشروعیت ورکړي، کورنۍ مشروعیت، او کورنۍ مشروعیت د دې باعث کیږي چې په نړیواله کچه ملګري ملتونه او نور هیوادونه دوی په رسمیت وپیژني. بله همدغه موارد څومره د کړکیچونو لامل شوی دی، او که راتلونکي کې بیا هم نه منل کیږي دا چې تر ننه پورې څه نه ویل کیږي، څومره به نور وضعیت کړکیچن کړي؟ دا به دغه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا چې دغه آخرینۍ پریکړه کړې ده، زه فکر کوم چې دغه به ډېر ښه فرصت وي امارت اسلامي ته چې دې نه باید ګټه واخلي، او د ملګرو ملتونو سره هغه مشروع غوښتنې چې دي لکه د نجونو مکتبونه، د بشر حقونه، دې کې باید ورسره کار وکړي او یو ته سره ورسیږي. او بعضې موارد لکه د پخواني حکومت د چارواکو سره مثلا خبرې او مذاکرات، چې دا د افغانستان خلکو ته هم د منلو وړ نه دي، او د هغو راتګ بیرته او ګډون په اوسني حکومت کې هم نه ستونزې هوارولی شي، ستونزې به نورې هم زیات کړي. او که چیرې امارت اسلامي دا فرصتونه د لاسه ورکړي، نو په افغانانو نور فشار زیاتیږي. فعلا هم اقتصادي بندیزونه دي، د نړۍ سره رسمن اړیکې نشته دي، د ملګرو ملتونو سره، د لوی سازمانونو سره، خیریه بنسټونو سره چې په افغانستان کې مخکې ډېره مرسته کوله، جهانی بانک یا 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 د آسیایی بانک کومکونه، دا ټول رقم شوي دي. او علت یې همدا ده چې امارت اسلامي رسمي اړیکې په رسمي ډول سره نه لري د ملګرو ملتونو سره او د نړۍ هیوادونو سره. بله افضل صاحب، اسلامي امارت وایي اوس د ګڼو هیوادونو سره دوی سیاسي او ډیپلوماټیکې اړیکې لري، تاسو څه فکر کوئ اوسنۍ اړیکې په کوم حد کې دي؟ آیا هماغه خبره چې اسلامي امارت یې کوي چې اوس تعامل ته نږدې شوي دي، هیوادونه دغه زړه ښه کوي، رښتیا هم همدغسې مسله ده؟ دا ډېر کم دی. نو اوس په حدود شپاړس یا اوولس په نړۍ کې
یو سره دریاویا هیوادونه د ملګرو ملتونو غړیتوب لري. په دې کې په دوه کلونو کې 15 یا 18 یا 18 هیوادونه د امارت اسلامی سره ډیپلوماټیک اړیکې لري چې هغه په غیر رسمي ډول صرف یو چین پلو سپورې په رسمیت هم نه دی پیژندلی، خو خپل رسمي سفیر دوی ته راولېږه او امارت اسلامي خپل سفیر هلته ورمعرفي کړو. بله، نو دا ډېر کمی دي، دا اصلا هیڅ تاثیر نه لري، ډېر کم تاثیر لري. ولی خو په هغه ډول چې یو هیواد په رسمي ډول وپېژندل شي او رسمي اړیکې ولري، دا هغه کولی شي چې د نورو هیوادونو سره خپل روابط په دا ډول ټینګ کړي شي چې خپل د هیواد ملي ګټې هلته تضمین کړی شي او د هغو هیوادونو نه کومک واخیستلی شي، د هغو هیوادونو سره هغه ستونزې چې دي هغه په مخامخ ډول باندې حل کړی شي. بله، د افغانستان همدې وضعیت څومره یو شمېر هیوادونو ته د نیواکې یا هم د په ټوله کې د اندېښنې چانس په لاس باندې ورکړی دی چې دوی په اسلامي عمارت باندې یا په افغانستان باندې نیوکې وکړي، همدغه د افغانستان د تعامل نه څرګندېدلو دا ډېر زیات تاثیر یې کړی دی. اوس تاسو وګورئ چې پاکستان که هر غونډه که په هغه په تاجکستان کې، که په روسیا کې، که په نورو نړیوالو سټیجونو کې په امارت اسلامي باندې تورونه لګوي، در حال چې خپله پاکستان د تروریزم ځاله ده، ولې ټول تورونه په امارت اسلامي باندې لګوي. همدا ډول روسیا فشار راوړي هغه خپلې نامشروع غوښتنو په خاطر باندې چې په طالبانو په امارت اسلامي ومني، په غیر مستقیم ډول په امارت اسلامي باندې فشار راولي چې تاسو یو ټول ګډونه حکومت جوړ کړئ، نه پوهېږم هغه وکړئ دا وکړئ. همدا ډول که ایران دی، که نور هیوادونه دي، دا که امارت اسلامي په رسمي ډول په رسمیت پیژندل شوی وای، دوی کولی شو چې یو هیواد د افغانستان په چارو کې، کورنۍ چارو کې مداخله کوي، دوی کولی شي چې د هغه سفیر مستقیما راوغواړي، هغو ته خپل اعتراض څرګند کړي، یا مثلا هلته ورشي، د هغو سره د نږدې نه د رئیس جمهور په کچه، د صدراعظم په کچه خبرې وکړي. خو دا ډېر زیات تاثیر کړی د افغانستان په وضع باندې، او همدغه بېوزلي او فقر او نه پرمختګ ټول د همدغه نارسمي اړیکو دغه د علامت دی. بله، همدغه موضوعات او همدغه ستونزو د حل لپاره تازه سفرونه ترسره شوي دي. د کندهار ولایت والی ملا شیرین اخوند تازه ویل شوي دي چې پاکستان ته سفر کړی دی، او ویل شوي دي چې د هغې غاړې نه به هم افغانستان ته یو پلاوی راځي. شته ستونزو په حال به خبرې کېږي، فکر کوئ چې مسایلو حل به ورسره رامنځته شي؟ زه فکر کوم چې اوس فعلا پاکستان نور په دې پوه شو چې اسلامی امارات باندې سیاسي فشارونه چې راوصل تاثیر یې ونه که، همدا ډول اقتصادي فشارونه لارې بندې کړې، برعکس د پاکستان په اقتصادي بد تاثیر وکړه، او نظامي تهدیدونه چې وکړه هغه هم امارات اسلامي ډېر ښه جواب ورکړ. نو اوس پاکستان دې ته آماده شوی دی چې بیرته د افغانستان سره خپل اړیکې ورغوي، او دغه سفر زه هم ډېر مثبت بولم، او دا ډېر ښه کار دی. اوس فعلا په پاکستان کې هم په د افغان مهاجرینو باندې فشارونه راکم شوي دي، د هغوی ایستل په زور باندې کم شوي دي. نو دا ډېر ښه مثبت سفر زاد دی. د افغانستان د تعامل لپاره یو شمېر هغه هیوادونه چې له ورایه داسې معلومیږي چې دوی لیوالتیا څرګندوي، غواړي د اسلامي عمارت سره اړیکې ولري، فکر کوي دوی په هماغه کچه باندې هڅې کړي دي څومره چې دوی له وړاندې کومه لیوالتیا څرګندوي؟ نه، خیر، دوی په هماغه په فارسي کې یو متل دی، وایي هغوی چې چوماق چې د یو خوانه عمارت اسلامي ته شین څراغ ورکوي چې موږ د تاسو سره ښه اړیکې لرو، ښه اړیکې غواړو، بیا د بل خوانه په امارت اسلامي باندې په بل ډول باندې فشارونه واردوي، په هر ځای کې نه معقوله څرګندونې کوي، که پوتین دی، د روسیې رئیس جمهور، که د ایران چارواکي دي، که د پاکستان چارواکي دي، همدا ډول که
په نور هیوادونه دي د یو خوانه غواړي امارات اسلامي سره خپلې اړیکې جوړې کړي ولې د بل خوانه بیا په غیر مستقیم ډول په نور شکلونو په امارات اسلامي باندې فشارونه واردې ته څو د دوی هغه نامعقول خواستونو ته غاړه کړي. بله څه باید وشي افضلي صاحب، اوس که د تعامل خبره کېږي یا د رسمیت خبره کېږي د افغانستان برخلیک ورسره نغښتی دی، د ترلاسه کولو لپاره یو کومې هڅې دي چې ژر تر ژره دې عملي شي؟ همدغه څو نقطې دي چې ملګرو ملتونو په د امنیت شورا په خپل آخریني پرېکړه لیک کې هم ویلي چې هغه غوښتنې د ملګرو ملتونو چې مشروع دي او د افغانستان ملي ګټو ته تاوان نه رسوي هغه باید امارات اسلامي د دوی سره کښېني، یو استازی ورته وټاکي، د هغو سره خبرې وکړي، د هغو توجه راجلب کړي او خپل ستونزې د هغو سره حل کړي تر څو زمینه دې ته برابره شي چې امارات اسلامي په رسمیت وپېژندل شي او خپل حق او حقوق د ملګرو ملتونو په دفترونو کې او د نړیواله کچه د افغانانو حقونه د خپل هیواد حق واخیستلی شي او د هغو نه دفاع وکړی شي. بله افضلي صاحب، اسلامي امارات یوه خبره کوي چې ملګرو ملتونو په شمول باندې ګڼ هیوادونه د دوی سره دوګونی چلند کوي، د افغانستان د تعامل د افغانستان سره د اړیکو په پار باندې فکر کوي دوګونی چلند کېږي یا هغه چې اسلامي امارات وایي لامل یې څه دی؟ آیا هیوادونه په رښتیا دوګونی چلند کوي که نه؟ یو شمېر هغه څه چې دوی اسلامي امارات ته شرایط ایښي دي د هغې د پوره کولو لپاره دي؟ امارات اسلامي هغه څه چې افغانستان ته مربوط دي هغه باید هغه کاري خانګي دوی باید مخکې له مخکې کړی وای چې هغه همدغه د نجونو مکتبونه دي، پوهنتونونه دي، د ښځو کار دی، د بشر حقونه دي، دغه مسایل دوی باید مخکې له مخکې دا کار خلاص کړی وای. هر د اسلام د مبین دین په د شریعت په چوکاټ کې چې ښځو ته هر لباس یا هر حجاب دوی غوښتلی هغه باید تعین کړی وای، مکتبونه خوشی کړي وای، ښځو ته باید د کار حق اجازه ورکړې وای، دغه بندیزونه چې په ښځو دومره زیات دي دا باید کم شي. هغه کوم کارونه چې د افغانانو غوښتنه هم ده او د اسلام مبین دین سره شریعت سره په ټکر کې نه دي، دغه کارونه باید امارات اسلامي مخکې له مخکې کړي وای. نو هغه بعضې شرطونه چې د ملګرو ملتونو دي چې لکه د سابقه چارواکو سره خبرې اترې دې سره دې کې کولای شو چې امارات اسلامي په افغانستان کې د قومونو راغوښتي وای، مشران، پوهان، استادان، حقوق پوهان دا راغوښتي وای، د هغو په مشوره باندې یو لاره ټاکلې وای، د حل لاره پیدا کړې وای او د نړیوالو سره او د ملګرو ملتونو سره یو د تعامل لاره غوره کړې وای. بله افضل صاحب، تازه کارپوهانو ویلي دي چې لکه څنګه چې قزاقستان اوس زړهښوالی کړی دی او دوی یو شمېر هغه بندیزونه چې په اسلامي امارت باندې د دوی د تېر حکومت په دوران کې 2015 کال کې لګولي وو هغه یې لرې کړي، دوی د تور لیست څخه ویستلي دي. دوی وایي چې ګواکې نور هیوادونه به داسې لیوالتیا څرګنده کړي ځکه اوس اسلامي امارت د اړیکو د جوړېدنې په حال کې دی. نو فکر کوئ چې کله نړۍ سره په یوه خوله باندې وي لکه څنګه چې په ملګرو ملتونو کې ټول هغه شرایط چې دي ټول په یوه خوله باندې وو ټولو هغه وړاندې کړه، نو څه فکر کوئ چې نور هیوادونه به هم رامخته شي؟ قرائن نه چې داسې معلومیږي شاید ډېر کم هیوادونه ممکن یو یا دوه یا درې هیوادونه دا کار وکړي، ولې نور نړیوال هغه د ملګرو ملتونو امنیت شورا ورته دا څومره پرېکړه لیک دی چې د اسلامي امارات په خاطر صادري. نو څه فکر نه کوم چې نور هیوادونه دې ته حاضر شي چې د امارات اسلامي نه خپل بندیزونه لري کړي، په دې چې هغه د روسیا ده دوه کاله شو یا مثلا چین دی چې ډېرې نږدې اړیکې د امارات اسلامي سره لري ولې دغه کار یې تر اوسه پورې نه دی کړی، او د ایران او د پاکستان نه مثلا هیڅ موږ هیڅ نه وتمه نه لرو.
د اسلامي امارت اوسنۍ دریځونه ته په کتلو باندې د افغانستان راتلونکی به څنګه ارزوي؟ راتلونکی ډېر روښانه نه معلومږي، په دې چې امارت اسلامي هیڅ نوه تعامل ته حاضر شوی نه دی. هغه کارونه چې باید په افغانستان کې دوی د بهرني سیاست کې کړي وای یا د نړۍ سره په تعامل په خاطر معنی چې هغه هم د نړیوال غوښتنې دي هم د افغانانو غوښتنې دي، هغه کارونه دوی تر اوسه پورې نه دي کړي. او که دا لړۍ همداسې دوام وکړي په افغانستان کې به نور هم د فقر کچا د بېوزلۍ کچا زیاته شي، بیکاري. ګرچې امارت اسلامي په اقتصادي برخه کې ډېرې هلې ځلې کوي، ولې خو که دغه د یو امارت اسلامي یو تعامل لرودلی او د نړۍ سره رسمي اړیکې لرودلی، دغه په دې دوه کلونو کې دوی دغه بېسارې هلې ځلې به اوس تقریبا لس چنده جواب ورکړی وی، ولې په تنهایی باندې هیڅ هیواد په نړۍ کې ژوند نشي کولی. همداسې چې سړی په یوه کلي کې په تنهایی ژوند نشي کولی، په نن ورځ نړۍ هم په یوه کلی تبدیله شوې ده، او په دې کې باید د ټولو سره اړیکې ولري. یو هیواد نشي کولی چې خپل ټولې ستونزې حل کړي، هغه هم د افغانستان په ډول یو بېوزله او غریب هیواد. ډېره زیاته مننه افضل صاحب کور مو ودان چې تاسې زموږ بحث لپاره وخت ځانګړی کړی و. تاسو نه هم نړۍ مننه چې ماته مو وخت راکړ. کور مو ودان. د سیاسي چارو شنونکی هغلی غلام سخي افضل صاحب چې بحث کې راسره اوس هم د خبرونو دوام. ملګرو ملتونو روان کال په هرات کې د زلزله ځپلو کورنیو د ژوند په اړه اندېښنه ښودلې ده. دې سازمان له سختو زلزلو وروسته د خلکو د ژوند وضعیت نازک بللی او له دوی سره یې پر بیړنیو مرستو ټینګار کړی دی. سرپرست حکومت بیا له زلزله ځپلو کورنیو سره د دوامداره مرستو ډاډ ورکوي او زیاتوي چې له یادو کورنیو سره لا هم مرستې کېږي. د ملګرو ملتونو نړیواله پراختیایي اداره یا UNDP په خپل تازه راپور کې په هرات کې د زلزلې ځپلو کورنیو وضعیت ارزونې ته کتنه کړې او زیاته کړې ده چې د یادو کورنیو ژوند لا هم نه دی یاد شوی. په راپور کې د زلزله ځپلو د سوکاله ژوند لپاره د امکاناتو نشتون انعکاس شوی او له یادو زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره د 25 میلیونه ډالرو بسپنې غوښتنه شوې. د ملګرو ملتونو پراختیایي اداره د بیا رغونې د پلان ملاتړ په موخه په بیړني ډول د 25 میلیونو ډالرو غوښتنه کوي چې په لنډمهاله او دایمي سرپناه د بنسټیزو چارو بیا رغول، د تجدید او وړ انرژي برابرول، د څښاک د پاکو اوبو د سیستمونو احیا کول او د دندو او ژوند د معیشتونو رامنځته کول پکې شامل دي. په ورته مهال پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤلان په هرات کې له زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستندویو کمیټو له لورې د مرستو د دوامداره رسولو خبر ورکوي او زیاتوي چې پر هرات سربیره د اټکل له مخې سکال د افغانستان 25 ولایتونه د طبیعي پیښو له جدي ګواښ سره مخ دي. اسلامی امارت هلته کمیټه لري، د امیرالمومنین حفظه الله لخوا هلته یو کمیټه جوړه شوې ده، پراج کې د علماو د شورا رئیس ده، نو هغه ټول تصمیم نیولی ده. نو هر څه کوم هیوادوال چې له مشکلاتو سره مخ دي، د هغو د مشکلاتو ته د رفې دپاره شپه ورځ په کار باندې مصروف دي. زما په شخصي نظر انشاءالله مشکل به نه رامنځته کېږي، که احیانا مشکل وي د هغو د رفې دپاره دوی خپل هر څه چې په توان کې لري هغه هلته ورته اماده کړي دي. حکومت زلزله ځپلو کورنیو ته د مرستو رسولو ډاډ ترڅنګ له نړیوالو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د عامه تشویش زیاتولو پر ځای دې له اړمنو کورنیو سره مرسته وکړي. بل د هرات زلزله ځپلو سره پراخ مرستې شوې دي، انشاءالله چې هغه کورونه هم آبادیږي، اکثریت کورونه جوړیږي، دوی په خپل کورونو ته سي او لږ وخت پاتې کورونه د وچېدو په حال کې دي، بیا په افتتاح کېږي او دوی به استول کېږي. یو بې سرپناه پیدا شي، دوه مدد شي، د دوی د پاره د همکاریو هم سلسله روانه ده. کومکونه هم نهادونه کوي، هم اسلامي امارت خوراکي موادو غذایي موادو سره همکاري کوي. د ملګرو ملتونو د نړیوالې پراختیایي ادارې د معلوماتو له مخې د هرات په زندهجان او څو نورو ولسوالیو کې د تیر 2023 کال په اکتوبر کې د شدیدې زلزلې له امله شاوخوا 1400 کسان مړه، 1000 نور یې ټپیان شوي دي. د یادې زلزلې په ترڅ کې څه باندې 8000 کورونه په بشپړ ډول ویجاړ، 1000 نورې برسیرن زیانمن شوي دي. په دې توګه په ټوله کې د یادې زلزلې له امله 2.2 میلیونه کسان اغیزمن شوي دي.
بهرنی خبر نه درته زموږ هم کار وړاندې کوي. ایران کې د پخواني جنرال قاسم سلیمانی قبر ته نږدې دوه بمی چاودنو کې لږ تر لږه 95 کسان وژل شوي. قاسم سلیمانی د امریکا په یو ډرون کې وژل شوی و او د چهارشنبې په ورځ یې څلورم تلین مانځل کېده چې په مراسمو کې چاودنې وشوې. دغه چاودنه د کرمان ښار د صاحب زمان جومات ته نږدې شوې. د پیښې پر مهال اخیستل شوي انځورونه ښیي چې په چاودنه کې وژل شوي او ټپي شوي کسان پر سړکونو پراته دي او د امبولانسونو له لورې روغتونونو ته لېږدول کېږي. د ایران مذهبي مشر آیت الله علي خامنه‌ای وایي دغه ترهګریز برید به له سخت غبرګون سره مخ شي. په لومړي سر کې د وژل شویو کسانو شمیر 103 تنه یاد شوی و، خو د ایران عامې روغتیا وزارت وروسته وویل د ځینو کسانو نومونه په تېروتنې سره دوه ځله لیکل شوي وو. دغه برید چې په ایران کې له تیرو 42 کلونو راهیسې تر ټولو خونړی بلل کېږي، تر اوسه یې مسؤلیت کومې ډلې نه دی اخیستی. بلخوا د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی مرستیال د دې چاودنې مسؤلیت پر اسرائیل وراچولی. هغه تور پورې کړی چې دا خونړی برید اسرائیلو تنظیم کړی دی. ټاکل شوی چې د پنجشنبې په ورځ د امریکا بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن په منځني ختیځ کې د وضعیت پر سر د بحث لپاره اسرائیلو ته لاړ شي. که څه هم د امریکا بهرنیو چارو وزارت په دې اړه رسمي څه نه دي ویلي، خو اسوشیټډ پریس د امریکایي چارواکو تایید کړی چې انټونی بلینکن اسرائیلو ته د سفر تکل کړی. د نوموړي له سفر وړاندې د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان میتیو میلر ویلي چې په منځني ختیځ کې روان وضعیت د هیڅ هیواد په ګټه نه دی. انټونی بلینکن داسې مهال اسرائیلو ته ځي چې په ایران کې د قاسم سلیمانی د څلورم تلین مانځنې پر مهال د چاودنو له امله 95 تنه وژل شوي دي. د ایران ولسمشر مرستیال تور پورې کړی چې دغه برید اسرائیلو پلان کړی دی. خبرنامه همدومره ولبلتیا مننه تر بیا خیچاري.